بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحب نو چې په دې اله شوبه یا ساو تیرې چې موږ په خیر تیرې کړې ښه نو تاسو د ډاکټر صاحب نو د یو مهمه پاتولوژي نه په څه شروع کړې او ولې چې راو مخکې اخیستو چې هوموستاسیس او د هوموستاسیس ډیرنجمنت او په تیر لیکچر کې موږ د سټیفان شې په اړه د پرابلم اډوډونو ویل او د یو میکانیزمونو ویل چې په کوم میکانیزم سره اورې مرام څه کې شي نن به اخیره پتوجنیسیس اند مورفولوژي اف امپورټنت ټایپس اف د اولډایما د اولډایما ډولونو ماته ست ویل بیا مې د غزین مهمو ډولونو او په مورفولوژي او په پتوجنیسیس نه په میکانیزم باندې به ور بیا غوښ کوسی ځکه چې ما د خپل چې اولډایما په ځینې ځایونو کې ژوند تهدیدونکي ناروغي رامنځته کوي داسې چې د انسان بخیر ژوند په تهدید کې وي ورسره سي ښه په هر صورت دا په میکانیزمونو باندې څنګه څه بحث ما مخکې در باندې کړی وو او ورته ویل چې اولډایما د هغه پنځه شپږ میکانیزم چې ما تاسو ویل د هغې جملې څخه دا یو په وسته او یا هم په ځینې وختونو کې له یو څخه زیات میکانیزمونه پکې راښکېل وي صحیح پوهېدم دي شپږ میکانیزمونه ویل اکثره وخت یو میکانیزم او اکثره وخت له یو څخه زیات لاس پکې لري د اولډایما په اړه مسله ده په پرسوال د غزینی خاص ډولونه د اولډایما وسه تاسو یو په یو وایم او د یوې مارپولوژي په وایو د خره د یو پاتوجنیسیس په وایي صحیح اول رینل اولډایما رینل اولډایما د سبانو هم اولډایما ته وایي چې وجه پښتورګي وي او د پښتورګي لپاره موږ تاسو رینل کلمه کارو نو په دې اساس کله چې د پښتور کوله وځي په کومه ساحه کې اولډایما رامنځته شي دا ته موږ څه شي وایو رینل اولډایما ورته وایو رینل اولډایما رینل اولډایما وړ ډاکټر صاحب نو زه تاسو ته وایم پرون هم څه نه څه مشتاسي ور باندې بحث وکړو چې په اصل کې چې ناروغي رامنځته کیږي دا څه وایي که څه باندې سي نو اکثره ناروغي له ځان سره نور غړي هم مسابقه کوي یا متاثر کوي چې یو هم له غوښه څخه پښتور غړي مشتاسي پیژو چې د پښتور کو نارمل دنده چې ده د وینې فلټر کول دي د وینې څخه د فاضله موادو پاکول دي او په ځینې وختونو کې سږي له موږ تاسو سره مرسته کوي چې تر څو زموږ تاسو سره ژوند هاته له مختلفو خطرونو څخه وساتل شي مثلا که ستاسو پیالې په هغه بمپر سیستم کې مان پرون ما تاسو د اسید بیس بیلنس کې مرسته کوي کښته فشار چې وي انسان په کښته فشار باندې خپل سیال ته مرسته کوي تر څو بیرته د سړي فشار نورمال شي نه او هغه مختلف نورې دندې لري مثلا هیموپوټیک پروټینونه لري او د هغوی په مرسته باندې وینه جوړیږي چې پښتورګو په واسطه باندې کوم ځینی لکه ایریتروپویټین داسې هورمونونه پرازیږي نه د انین اور کې پرازیدل او غابل اخره ټیټ فشار بیرته وړول او ای ډی ایچ هورمون هم مزرکه باندې غوړي تاثیر ځای کومه عبد الله پښتو ویو دا بیا درې سي شنو په سره ته موږ د سایمانو کله چې پښتورګي فعالیت پری یا په بل عبارت کله چې پښتورګي ونت وایي چې هغه اندازه وظیفه چې د موږ د بدن په وسیله ورڅخه غوښتل کیږي صحیح توګه تر سره کیه یا هم مکمل تر سره کیدې ته چې وای رینل فیلر دی وګړي ادمې چې پای خو حالت وای دا که سیمانو شغه غړې نه توانیږي چې د بدن په وسیله باندې او ورسپارل شوی وظیفه په صحیح توګه تر سره کی د وظیفې په تر سره کولو کې ناکام کیږي په دې اساس د غړي فیلر ورته وای نو پښتورګي یا هم رینل فیلر هم یو له یو حالتونو څخه ده صحیح ده په صورت کې ممکن ده چې سیمانو د پښتورګو په وسیله چې چا بدن پړسیږي یا هم د پښتورګو له وجې چې زموږ تاسو بدن کې اولډایما رامنځته کیږي دا مختلفي ناروغي وي چې دا ناروغي اکثره په پښتورګو کې وي په ذاتي ډول سره مثلا کېدای شي چې نیپروټیک سندروم دی تاسو یې بانو یا نیپروټیک سندروم یا بیا هم د ګلومیرولو نیپرایټس او د پښتورګو د ادمي کې پای مختلف امراض وي چې موږ تاسو په څو پیژنو دا ناروغو پړسیدلې وي صحیح ماته ست پرنو وي چې کله یو ناروغ پړسیدل تاسو په ټول لومړی په چې باندې فکر کوئ د پښتورګو په ناروغي باندې دوهم د زړه په ناروغي باندې بیا د ینې په ناروغي باندې بیا د کومو مختلف ناروغي بیا ورسره قدم کې راځي دا سیمه کوي د پښتورګو له ناروغي سره انسان پړسیږي مثلا په خاصه توګه سره د پښتورګو په کومو ناروغي کې د سایبانو د ګلومیرولون نیپرایټس په مختلفو ډولونو کې رینل فیلر رامنځته کیږي یعنی پروټیک سندروم او یا هم نیپرایټس دا د خیر سره په سیستمیک پاتولوژي کې وایي تقریبا شپږ سندرومونه دي چې په پښتورګو په سیمه ورته کلینیکي د کلینیکي یو خو پاتولوژي ده پاتولوژي مختلفه ده اما دا غالي د پښتورګو ټولې پاتولوژي تقریبا شپږ ډوله سندرومونه رامنځته کوي چې هم له یو څخه نیپرایټس او نیپروټیک سندروم دي رینل فیلر دی اکیوټ کرونیک سي
شنو اول ډاکټر سیبانو اوډیما ان نیپروټیک سندروم صحیح اوډیما ان نیپروټیک سندروم مشته چې په یوه نورمال توګه سره ډاکټر سیبانو مشته چې پښتو ورکی چې وینې فلټر کوي لري څخه هغه پروټینونه چې وزن یې زیات ده مالیکولي وزن او سایز یې غټ ده هغه پښتو ورکو کې نه فلټر کیږي هغه وینې کې پاتې کیږي همداسې دا کوي بای چانس که چېرته کوچني پروټینونه ځینې فلټر هم سي هغه بیرته جذبیږي تقریبا اتیا پرسنټ یې بیرته په پراگزیمال کانولو ته ټیګول برخه کې دي پښتو ورکو د نیپرون بیرته جذبیږي په دې باندې کومه تاسو پیژو نه مخکې نه نو نیپروټیک سندروم سره کوم یو حالت ده ډاکټر صاحب دا داسې یو حالت ده چې دغه کسان په ادرار کې ډیر زیات پروټینونه لري ګوره دا دی او کلمه بیا لري څه ده یعنی مثلا دغه کسان چې په خپل ادرار کې چیل لري پروټینونه یا پروټین یوریا لري چې اکثره وخت د وینې یو غټ پروټین په ادرار کې تراکیږي او د باندې وځي یو ته موږ شی وایو البومین او کله چې البومین په ادرار کې ولیدل سي دی پښته څه شی وایي البومین یوریا نو په لحاظ کله چې زموږ تاسو په پښته ورګو کې زیات پروټین ازادیږي او یې نه سي کولای چې ټول هغه لمنځه تللې پروټین یا البومین بیرته پرکی نو په نتیجه کې زموږ تاسو د وینې پروټینونه سره یو څه تکیږي کیا او د وینې د پروټینونو سره چې ښه تاسو انکوټیک پرشر ښه تکیږي کیا هم نه ځکه کیا او ماته ستو یو پلازما کې د مایع ساتل وځي په چې شوم د انکوټیک پرشر چې ثابتو تقریبا 25 ملي متر مرکری ونه نو که چیرته هایپو البومینیا ولدل چې دا معنی چې په وینې کې پروټینونه کم سو او د وینې پروټینونه چې کم سي معلومه خبره ده په وینې کې نور پلازما نه ساتل کیږي نو پلازما به چیرته وځي شاو فانسایټ ته وځي انټرسټیشن ته وځي او په نتیجه کې به اوډی مارمس میکانیزم نه دا دا پر نو تاسو په دې باندې خبرې هم کړې به صحیح او یو بل خبر هم پیاده لري کله چې ډاکټر صاحبانو په دغه وخت کې زیات پروټینونه ازادي کمیږي په معلومه خبره ده چې ادرار زیاتیږي دغه کسانو د وینې والیم هم ورسره کمیږي کمیږي کیا سر مناسب خلاص کله چې په نیپروټیک سندروم کې زیات پروټینونه په ادرار کې وځي هغه له ځان سره چې شي پاتې معلومه خبره ده نور مایع هم له ځان سره باسي او په نتیجه کې چې شي رامسه کېږي د وینې والیم ښته کېږي د وینې والیم چې ښته شي نو موږ تاسو په یوه هایپو والیمیا دغه حالت به کله د وینې والیم کم ستاته شي وي هایپو والیمیا نو چې هایپو والیمیا کله ولې درسوه په دغه وخت کې بیا شي کېږي د کوسېبانو د موږ سره کوشش کوي کمپنسیشن وکي یعنی بیرته رینین انجیوټنسین سیستم چې ما تاسو پر پښتو ورګي بیرته شي پرځوي رینین رینین به موږ تاسو پیژو انجیوټنسین او جل پنجیوټنسین ومن باندې هغه بیا ورسته ای سی ای پوسته باندې پرچش باندې وړي پنجیوټنسین 2 او انجیوټنسین 2 ماده ستر چې وازو کنستراکشن او په دې کې بیرته په وینه کې سوډیم ساتي په دواړو صورتونو کې بل اخره یې ویني والی به زیاتې شي نو په دې سره به دا حالت تر بده په بهتر سي کیا مخکې مې انسان د انکوټي پرشر د کموال له وجې پرسیدلی وو اوس په سوډیم د ریټنشن له وجې نور هم پسې وپرسي شي دته شی وای دته ویش سایکل هم وای ډاکټر صاحب صحیح مې پښته شی وای ویش سایکل هم ورته وای یعنی دا ما ویزه خو دیدی په اصل کې کیش درنین انجیوټنسین الډسترون په واسطه باندې چې کوشش کیږي ویني والیم به ته نارمل وساتل شي خو ته مخکې له مخکې هم مشته چې پیژد انسان پر سوپستا بدن پر سیدلې ده په دې سوډیم پر ریټنشن سره یا سوډیم په وینې کې پاتې کېدو سره دا نور هم پسې زیات شي صحیح کچیرته په دغه وخت کې مرتاسي ناروغانو ته معاینات وکړه که سیبانو د وینې دی پروټینونه سوي په خاصو کې سره د البومین ممکن 2.5 یا تر 2 برخ شته سی وی ګرام ملي ګرام پر دیسی لیتر او په ادرار کې به چې وګور دا که سیبانو البومین چې دغه پښته به موږ شي وایو البومین یوریا ورته وایو سی البومین یوریا د دې ترڅنګ بعضی وخت موږ تاسو په وینې کې تنادي په شتور کو پوهسته باندې نه ځینې نور امراضم چې هغه هم په وینې کې پروټینونه سوي په کوي لکه پرون چې ماته ستوول په کومو کې و ناروغي ده انسان په ادرا او غایته مواد کې زیات پروټینونه خارجي شي یو ته مش شوی پروټین لاسینګ انټیروپاتي او دوا ایسي یو کې ماي نه پېښ را مست کې شي دا یو نیپروټیک سندروم ده ډاکټر صاحبانو تاسو باندې نه دا ماشوم پر سر ده ډاکټر صاحبانو نیپروټیک سندروم کې اوډیما لیدل کیږي او دا به اوډیما جنرالایز وي سره کوم اوډیما وي جنرالایز د دوه انسان مخ پر سیده لوي سترګي پر سیده لوي مثلا لاسونه پر سیده لوي خوشي پر سیده لوي صحیح ده ځکه جنرالایز اوډیما یا ماده است پر دوه جنرالایز اوډیما ته پرسته چې ډروپسي او یا هم انا سر کا وایو عموما په نیپروټیک سندروم کې جنرالایز اوډیما وي دا په یاد لري لکه څه باندې صحیح ا
د فسبانو په نیپروټیک سندروم کې چې کوم اوډیما رامنځته کیږي دا ډیره شدیده اوډیما وی دا فسبانو سوی د خاصه توګه سره د مشتاسي د بدن په سب کیوټانس ټیشو کې او همدارنګه په ځینی غړو کې پړسوب راځي کیږي اکثره غړي متاثر سي په دغه وخت کې پړسېدلې او عموما ترجم لاندې په سب کیوټانس ټیشو کې په دغه ساحه کې ډیر اوډیما لیدل کیږي دا اوډیما چې وی دا فسبانو رپیټینګ سکه موږ تاسو ښه کاجو ادي ګوتو زاینه موږ درسې په پاتې کیږي نو په دې خاطر دا موږ تاسو پیټینګ وړي ما وایي سینه په دې اساس په دغه وخت کې چېرته موږ تاسو ځینې غړي وګورو چې پرسیدلې وي او اکثره غړي موږ تاسو پیژو دي بدن دی یو رقم کنیکټیو ټیشو کپسول په استعمال دی هدا سی وي په دغه وخت کې چې موږ تاسو وګورو هر یو غړي به ډیر ترون باندې پیژو او دا شاوخوا کپسول په ډیر باندې ټینګ سوي وي ترون په باندې پیژو پرسیدلې په باندې پیژو هر غړي ځکه چې ما وایي کې ډیر زیات میاد راځم سی وي سی د مایکروسکوپ له نظره که چیرته مثلا سب کیوټانس ټیشو پرس کې دی اته مثال په دغه کې کوم څه وګورو نو و به کته چې لکه سیمانو چې کنیکټیو ټیشو یو له بل سره جلا شوی دی خاصو کسر کولاجن تارونه چې مخکې یو بل سره مشتي وو اوس یو له بل سره لوسی وو سی ان دی یو وی اساسي هغه سټرکچر ته غیر کې کړی وي او عموما اکثره وخت موږ تاسو په دغه اوډیمارټوز مایک یا هم په دغه مایه چې په انټرسټیشن کې راځي مثلا پدې کې موږ څه پیدا کولای شو پروټینونه کې پیدا کولای شو ډاکټر صاحب نو پدې کې زیات مایات پیدا کولای شو او حتی بعضی وخت کې راځي چې ځینی التهابي حجرات هم په ځینی وختونو کې تنفس کوي په ډیرو کې نه خاصو به سره لکه ایسینوپیل نو او عموما کچېته مثلا موږ تاسو په دغه باندې یو خاص رول رنګ واچو لکه ایسین هیماټوکسلین او ایسین دا عموما سره کوم رنګ اخلي دا اوډیماټوس فلوئید دا ګلابي رنګ لري په دې خاطر کې دا موږ ویلای شو چې ایسینوپیل دا اوډیما مایات سره کوي ایسینوپیل کې سي دوه هم ډاکټر صاحبانو اوډیما ان نیپروټیکس ان نیپروټیکس نو ګوري لږ پر کې وګور اته فقط او و دلته آیدا یو نیپروټیکس سندروم یو نیپروټیکس سندروم نیپروټیکس نیپروټیکس سندروم هم په پښتورګو په سیمه باندې وسون زلاله خو په دغه کې په خلاف د نیپروټیک سندروم په دې کې په ادرار کې پروتین نه ځای کیږي صحیح په نیپروټیک سندروم نیپروټیک سندروم کې په ادرار کې پروتین نه ځای کیږي هیموټو هیمو دغه بخښش دی پروتین یوریا نه لري دا که سم ان کیس اده وای په ځینی وختونو کې هغه به د خیر زګتای سوای مده به هیموچوریا لري خو هغه بیر مارکیټ وی خو ته ټول غټ توپیر ادارې چې دوه کسانو په ادرار کې پروټین یوریا نه لري نیپروټیک سندروم د نیپروټیک سندروم رامنځته کېدل هم حاصل کې په خاصو پیتالوجیک ناروغیو کې ستړل لري لکه مثلا اکیوټ ډیفیوز ګلومیرول نیپروټیکس او یا هم ریپیډلی پروګریسیو ګلومیرول نیپروټیکس دا د واړه سره کوم کلینیکی منظر رامنځته کوي ډاکټر صاحبانو نیپروټیک سندروم او نیپروټیک سندروم بیا برعکس په دې کې پروتین ډیر نه ځای کیږي د دوه کسانو د پړسوب ولې رامنځته کیږي په نیپروټیک سندروم کې اساسي میکانیزم دا دی چې د دې په وینې کې سوډیم ډیر پاتې کیږي سوډیم ولې پاتې کیږي په دغه وخت کې ځکه په دغه کې په سر دی عموم کې رینین انجیوټنسین الډسترون سیستم لاس لري صحیح سرمونه سو خلاص په دغه وخت کې ډاکټر صاحبانو په وینې کې ډیر زیات سوډیم پاتې کیږي سوډیم ریټینشن ولې سوډیم ریټینشن کیږي ځکه چې د نیپروټیک سندروم مثلا لکه په ګلومیرول نیپروټیکس اکیوټ او یا هم پروګریسیو ګلومیرول نیپروټیکس کې په دغه کې وخت کوم تاسو وګورو په شتورکو ما وی زه کړی وی پس کې کوشش کوي یعنی ویش څه کار پر اور سره او پر سو برمس سره وي مثلا څنګه ما تاسو ته پرونو ویل چې ګستا ګلومیرول مدغه کې ما تاسو ویلی وي دغه چې دا یو بومن کپسول د ډاکټر صاحبانو او دا دغه دا پراگزیمل کنولوټیټ ټیبیول او لوپ اف هیلدی او بل اخر ډیجیټل کنولوټیټ ټیبیول او کلیکټینګ ټاک نه عموما په دغه برخه کې مده ته ځینې کوجرات سته چې هغه دای کنټینیوسلی د دې لپاره حساس خصوصا د سوډیم چې راځي مطالعه کوي سوډیم اکثریت بیا ته ابزرب کیږي په دغه ځای کې خو که چیرته مثلا کنسنټریشن د سوډیم دلې کمیږي دا معمولا رینین ازادوي چې شي یا مثلا د فلټریشن کمیږي پنجشن په کومه کې کمیږي کله چې پښتورګو ته صحیح وینه نه رسیږي د تصېبانو خو دلته برعکس د پښتورګو ته وینه رسیږي خو پنجشن ولې صحیح نه کیږي ځکه چې په بومن کپسول برخه کې ناروغي ده دلته چې ناروغ دلته دلته انفلمیشن ده نو د انفلمیشن د وجه دلته پنجشن صحیح نه کیږي نو چې صحیح پنجشن نه کیږي معلومه خبره ده چې دا د ټیبیول کنټینټ یا د ټیبیول داخلي کوم پنجټریټ مواد چې هغه کمیږي کیا چې کمیږي مستقیم د جوکستاګلوبولونه د دې په فکر کې چې وینه روانه کمر روانه ده والیم کم سوې ده د وینې سي په داسې حال کې چې الریډي د سړي روانه ده
ځکه چې موږ تاسو پیژو چې په دغه برخه کې ریبومن کپسول په برخه کې دلته فلټریشن کم شوی ده نه په ګلومیرول نیفرایټس ناروغي کې اندره شي نو په نتیجه کې ودا چې په پرازیمی ته تاسو باندې ډیر زیات رینین رینین خو نه ماته استوی او شرف بل اخره انجوټنسین انجوټنسین ونه بل اخره ټو بل اخره موږ تاسو پیژو دی ویني وایم زیات شي څنګه زیات شي دی ویني وایم ځکه چې بیرته د تسایبانو په دوه پښتو ورګو په ټیبیولر برخه کې سوډیم ډیر زیات چیز بيجري بزاف څه د چی شي زیات کیږي د تسایبانو دی کلسترول نه وږي ځکه ماته استوی ورلینین انجیوټنسین 1 چې ستړلې انجیوټنس برشه ته انجیوټنسین جن انجیوټنسین ستړلې انجیوټنسین 1 او هغه بل اخر د ایزی انهیبیټر په استعمال یوړي انجیوټنسین 2 انجیوټنسین 2 چې کوي ریفرل وازو کنستراکشن او الډیسترون اپرازیا ته وي او الډیسترون مشته سی پیورو چې د منرالو کارټیکایډو مې مستقیما متناسب ده د سوډیم د سویر زیاتوالي سره کوینه کی نو په نتیجه کې ما د الډیسترون زیاتوالي د سبب سی چې ټول سوډیم چې تر اوسه وي او یا په وینه کې د ټول په وینه کې پاتې سي بل اخر چې کله مشته سی پیورو په دغه وخت کې سوډیم په وینه کې زیات ریټینشن وکي هغه سره کوم هیت رامسته کوي هایپر ټونیک د ایزوټونیس چې لپاره او کار دا د چی سوډیم لرګونو څخه دی باندې وځي کوم ځای ته انټرسټیشن ته نه هم دا چې دا کیا ځکه د هایپرټونیزم باید بیرته ایزوټونیک حالت ته واوړي او موږ پوهیږو چې مایع خو خپل پلازما کې هم سمایه او بل چې ته په انټرسټیشن کې دا سوډیم چې دی باندې وځي د خپل انټرسټیشن په لاس سره هم باسي ځکه حالت هم باید محیط سره کم سي ایزوټونیک سي نو په نتیجه کې چې انټرسټیشن کې زیات مایع راجم سي پایلې کې به دا ناروغان پرسیدلې وي خو دا خپل سپارسو چې وی دا به دی پروټیک نه بلکې دی نیپراټیک سندروم نه وځي میکانیزم یې دغه چې ماته استوې په صورت کې چې په دغه وخت کې د فسایبان عمر د ګلومیرول نیپراټیس په وخت کې هغه مایع چې هغه اولیماتوز مایع د تجزیه کو تقریبا د پروټینو مقدار په تقریبا 0.15 ګرام پر ډیسیلی تر په کې کم وي سیدا په داسې حال کې چې په نیپروټیک سندروم کې بیا زیات وو یا مې ماته څه ویل وو او د نیپراټیک سندروم یو بل توپیر هم دا د نیپروټیک سندروم سره ډاکټر سیمانو چې دا اوډیما اکثره وخت په لوز کنیکټیو ټیشو کې لګیږي هغه چی لوز کنیکټیو ټیشو دی مثلا شمه ساله دا لکه د مخ چا پیرا سترګو چا پیرا او یا هم د پجلو کو چا پیرا او یا هم بعضی وخت جنسي غړي په دغه وخت کې ډېر پرسیږي صحیح جنسي غړي اکثره وخت ډېر پرسیږي او بل خبرم په یاد لري چې دلته ګریویټي کوم تاثیر نه پکې لکه کارډیاک اوډیما د پښتور اوډیما د زړه اوډیما سره مشته سی یو ډول سره پیژندل شوی ډاکټر سیبانو دا کپی روټین پارسو به د زړه ناروغي له وجهي د پښتور کو د ناروغي له وجهي پارسو به د پښتور کو د ناروغي په خاصو کې سره نه پرایټیک سندروم کې ډاکټر سیبانو ګریویټي کوم تاثیر نه کوي په انسان باندې یعنی د زړه په ناروغي کې دا ګورې ډیره مهمه خبره ده تقریبا د زرو ډالرو خبره ده چې تاسو مفت کوم شه کله چې ناروغ تاسو سره راغلل او دی هغه هغه ورته پرسیدلې وی چې هغه ګریویټي په اساس باندې ښه ډول ورکې دي اوس ګور خو په یوه کله چې موږ روان یو د موږ تاسو ګریویټي ټول ښه ته شو پدې نه نو هغه کسان چې د زړه ناروغان وي هغه عموما د زړه په ناروغي او د وجه کوم وړي مار مست کې چې ګریویټي یا د ګریویټي ته شی وي مست کوی جذبه فرین کوی جذبه مستقیما ور باندې تاثیر کوي د زړه په ناروغانو کې اکثره وخت شی پرسیدلې لا ورته پورته لیم سی وی عربیا مسنون وی صحیح وی په داسې حال کې چې نه پروټیک سندروم یا په نه پرایټیک سندروم کې ډاکټر صاحب چې ورته سیو ګورو هغه ګریویټي تاثیر نور باندې کې سترګې هم پرسه دلی وي مخ هم پرسه دلی وي دا څه نه ده لکه د زړه ناروغان چې ګرځي یوازې چې پرسه دلی وي پرسه پرسه دلی وي دا خبره نه دا ګورې ډیره مهمه خبره ده صحیح په دې سره مرته چې راکوره يم سو درېم ته پښتو وګورو کوم چې کوم اوډیما را مسکیږي هغه اوډیما ان اکیوټ ټیبیولر انجری ده اوډیما ان اکیوټ ټیبیولر انجری ډاکټر صاحب دغه مشته سي د پښتورګو پرانځي ملکان ولوټي ټیبیول چې کولم نه کوجه دغه په جرات کې بخښش کیږي باید او دغه لوپ اپ هلي نه سره کوم جرات دي سکوېمس او دغه ډیسټل کولوټي ټیبیول بیا کولم نه کوجه جرات بیا بلی سیمپل کولم نه راغتن دغه ټیبیولونه چې داخله په پښل دي دغه جرات چې دي ډاکټر صاحبانو دغه په اکټیو ترانسپورټ کې او په بخښش دی په پاسیو ترانسپورټ په طریقه سره په دواړو طریقو سره تقریبا اتیا پیسه ده فلټر سیوی یا هم فلټر سیوی مواد بیرته په دغه ساحو کې چې هیڅ جذبی ژوند نه ده بیرته دی اکټیو په ترانسپورټ او یا هم پاسیو ترانسپورټ په طریقه سره
صحیح ځکه دغه د دغو وظیفو دلته د دغو حجراتو دلته همدغه د ریبزام شن ځینې وخت د ټیبیولر انجري له وجې دغه حجرات د سره کوم چې ډاکتر صاحبانو تخریب شي چې تخریب شول نو موږ تاسې پوهیږو د ریبزام شن به هم ګډوډ شي هر هغه مواد چې دلې دغه سوي دي هغه به په سلیکټیو توګه سره نه ریبزام کیږي سلیکټ نامه سلیکټیو وي هر شي ته چې ضرورت وي هغه باید ټول جذب شي او چېشته ضرورت نه وي هغه باید ادرار سره یو ځای له بدن څخه اطراح شي همداسې دغه یاد دا په هغه صورت کې چې د ټیبیولر داخلي حجرات چې وي هغه سره کم وي نارمل او انټکټ وي که چېرته ټیبیولر انجري رامنځته شوه ښه متوجه شي دې خبرې ته ټیبیولر انجري نو ابزاربشن به کیږي پسې ګوري ډاکټر صاحبانه په دغه وخت کې په دې خاطر ځکه چې د دغه ټیبیولر چاپیره چې کوم د وینې رګونه دي په یو کې دغه کمه ده د خپل د انټرسټیشن کې د یو کې د دغو موادو کنسنټریشن یا دغه زیات کم ده په داسې حال کې چې په ټیبیولونو کې زیات ده نو حجرات یې غیر فعال دي اما بیا هم ډاکټر صاحبانو دي د غلظت تغیراتو په اساس باندې اکثره مواد بیرته جذبیږي نن سلیکټیو ګوري بیا دې لري د حجرات سرول نه پکې لري مستقیمه ورو څخه پړ جذبیږي د ډیفیوژن د تغیر په اساس باندې هر هغه کاغه که خطرناک ده کنه مثلا یوریا د تراسوی د بیرته جذبیږي یوریا باید بیرته جذب نشي خو دلته جذبیږي نور هغه مفید مواد ترڅنګ مزره مواد هم جذبیږي او دا حالت یو د قرام مسکی د تر سیبانو یو رقم پالسو چې دته موږ څه وایو اوډیما ان اکیوټ ټیبیولر انجری سی ش په هر صورت او بارا کستا کسان په بل شي سر لري د سیبانو دا چې ټول فلټر سی مواد بیرته د لیدې پاسیو طریقه سره جذبیږي او په نن سلیکټ طریقه سره جذبیږي دوه کسانو ادرار په نشته کیا د دوه کسانو ادرار هم لږوي یعنی اولې ګلریه دا خبر په یاد لري په ټول دغه کې د پښتورګو په اړه مخ پای کې هم په ټول پښتورګو په لر کې اولې ګلریا لري د کیږي اته ځینې ان یو ریال دي به خې ادرار نه وي اولې ګو کم کم دا لري دا ځکه کوم سوي شو اوس کې موږ تاسو تقریبا تر یو نیم ډیټر پوری دا تاسو ځینې وخت تر دوه ډیټر پوری ادرار جوړیږي نه 300 ملي لیټر چې کم شي اولې ګلریا او په دغه وخت کې باندې ډاکټر سیمان موږ ته چې وګورو په ادرار کې به دوه خلکو یوریا وروړ شي ځکه چې کوي ټیټر سیم د بیل تاته چې زوب سیم ده په نن سي سلیکټیو طریقه سره صحیح بل ډاکټر سیمان او بل کوم وډیما و چې سپیسیفیک وډیما یا هم ځانګړي وډیما و هغه کارډ یا وډیما ده مته ستاسو پروند وای چې کله سو وډیما باندې اختوی یا سو چې تاسو وډیما سره راسي تاسو په صورت یو ممکن د پښتورګو ناروغي او د زړه ناروغي او د ینی په ناروغي کې سپیسیفیک کوي سوی یو نو پټه خو مې دروښه ولا چې د پښتورګو له وجهي چې کومه اړیمای هغه چې وی ګریویټي ور باندې تاثیر نه کوي ټول بدن کې توجه سي وي اوس به د خیر وای کار کې کوډی ماګانی چې وی غاکس اکثره وخت په کښه په لاور لینس کې ډیر زیات لیدل کیږي سوی ازي یو خو سوجو کی ښه کار کې کوډی ما هم لکه د پښتورګو ډی ما جنرالایز وډی ما وی ډاکټر صاحب نو سوی نه عموما د رائټ سایډ اوډیما چې وی ډاکټر صاحبانو او یا کنجېسټیو کارډ یک پیلر لوج چې کومه اوډیما را مزه کیږي دا بس تاسو یو بل پی سی او ایم سی ډاکټر صاحبانو تاسو پرس کې دا راست زړه ده صحیح کوم زړه ده؟ ټرای کاسپیټ وال ده نه؟ او دا څه کوم یو زړه ده؟ شپه زړه ده؟ او بای کاسپیټ وال ده صحیح؟ دا غوښتل مو توی مو ستاسو پیژو چې یو رکت یو توی دغه ته یو توی جوړ ته چې یو ته مو څه وایو؟ کوم متر کن؟ کوم متر کن؟ کوم ته توی؟ لیفټ ویټ کن ته یو توی صحیح؟ او ربنه په لاره مو ستاسو پیژو چې تاسو فرض کړئ چې دا زړه ده اوس خبره دا ده ډاکټر صاحبانو له دواړو سږو څخه اصلي وینه کوم ځای ته راځي چې کوم ته سږو څخه لیفټ ارټریم ته څو رګونه په استعمال دي
سلور عبارين سلورو تشي دواء لا يوسج سخرة غالي دي دويلة بل سج سخرة غالي دا عموما السلور سخرة تشي اخترا ولي دافو سيبانو لیپټ ارجنټ مینا روانه ده لپاره په لاو مشته سی پویږي چې په ندغه څخه مینا چیرته ولل کیږي دا تسایبانو دا ل رائټ وینټیکل څخه یو رګ پورته سوی دی دا تسایبانو غټ رګ چې دته شی وای کومه به ترګ هغه په څو کې تقسیم شي دوه باندې په دوه کې تقسیم شي افرین یې وسرشت زی په دې په سوجیت زی سوی موش پویژو چې لدی څخه مینه ولاړه سوجو ده او په سوجو کې به بلا کرا هغه څو ځلې تقسیمې جنا په پایله کې موش تاسو پویژو چې چې خبره رسېږي د خپل ځای باندې دا کې پلرین ته ورولل پلرین او دا کې پلرین ډیر سره یو ځای کیږي په دې چې چې جوړوي بینه در ترتیب سره دا لپاره حاکم په دې ترتیب سره نو دا ډاکټر صاحبانو یو لړ دوران سره دی ویني دا معنا چې لزړه څخه وینه ولاړه کوم ځای ته لنګس ته ولاړه وینه دواړو خواو ته ولاړه صحیح او لږوی څخه بیرته وینه راټوله سوی څلور رګونو په استمانی کوم ځای ته راغله ډاکټر صاحبانو صحیح لپاره په لاره موږ تاسو پیژو ډاکټر صاحبانو چې د لیفټ د غڅخه د لیفټ وینټیکل څخه یو غټ رګ وتلې ده چې دې ته موږ څه وایو اورټا اورټا وایي سي اورټا یا ایاټا باځي خبر ورته وایي دا ار چا پیاټا د پرسکري او دا بل اخر ټول بدن ته ویلو کی سي او دا د یو سیمیلونر وان بل یا هم اورټیک وان لري بایک اسپیډ ده نه بایک اسپیډ او بل په لاره موشته چې پیژو دا که سیبانو خبره په لاره موشته چې پیژو چې دا دته دیتا دا رائټ ارټریم ته مینا دوه غونډه راغلي دا که سیبانو یو له پورته پات څخه مینا ورته راوړي چې دته چې وایي سپیریر وینا کیوا او یو دی لاندې راخوا ورته راغلي دی جلا جلا دته چې وایي انفیریر وینا کیوا وینا ورته راوړي دا ټول بدن څه دا چې بیا کوم سرکولیشن دا مثلا یعنی زړه دوه رقم دوران لري یو د جریان د وینې د زړه د سږو په منځ کې دته شارټ سرکل وایي او یو داسې د چې د زړه او ټول بدن په منځ کې دته شی وایي لانګ سرکل یا لانګ سرکولیشن او شارټ سرکولیشن سي شپږ سره زړه پیژ دا وایي دا تر اوسه دلته دا که سبانو زه غواړم تاسو ته دا وښایم چې کارډیاک اوډیما څنګه رامنځته کیږي لکه په دغه سر کې چې ما تاسو ته ویلي وو رائټ سایډ اینڈ کنجېسټیو کارډیاک فیلر څه معنا لري عموما کله چې چپه زړه ولت والی شي چې ټول هغه ورته راغلي وینه پم کې له ځانه څخه یې لري کې کله ولت والی شي پارت راځي نو دته شی وایي لیفټ سایډ هارت فیلر او دغه هارت فیلر ته ټول عمده نشه شي وي کنجېسټیو هارت فیلر یا سی چیف چې سی چیف څه معنا لري چپه زړه په کوم خوا متاثر کی سږی یعنی مشکل ټول په کوم څه په کوم ځای کې لیدل کیږي په سږو کې نو په دې خاطر دې ته چې وي سي چیف رائټ سایډ او لیفټ سایډ هارت فیلر سره کوم ده سي چیف ولا سره کنجېسټیو هارت فیلر صحیح ځکه چې مستقیم دې دا معنا چې وینه ټول به ته په سږو کې پاتې شي څنګه تاسو فرض کړئ ډاکټر صاحب نو ته مثلا په نارمل اندازې سره وینه چې راغلي هغه باید پم صحیح وي خو سره وینه نه پم کیږي نو وجه دا وي مشکل دا وجه یا دا بایک اسپین وال خراب دی یا مثلا دا سیستمیک هایپرټنشن دا یا مثلا مخ ته دې شان دی یا مثلا دا اورټیک وال سټینوسس دا ویری ګرجټیشن دا به خیر استه ته په دا ټول اوس وختونو کې مرته سی بیرو چې دا غوینه پنځو سپیسه دا یوازې پم کیږي پنځو سپیسه دا بیرته ته چیرته پاتې کیږي په لیفټ وینټریکل کې او دا چې مثلا په نارمل توګه سره له ارجنټ څخه به دوه وینې راځي کله دا خالي سی به ورته راځي د وینې د تخته سپې دا چې بیا به سره دا خپل راځي او بیا سپیسه دا به دوی ته پنځو سره راځي چې کوم نو موږ تاسو پوهیږو چې ګوري دا چې اوس مثلا مخکې له مخکې 55 د وینه پاتې ده بل اخر هغه نور وینه کله ورته راځي نو دا بل اخر وینه زور شاته سو شاته سو
په نتیجه کې په دغه لوړ فشار پر چش کې پاتې شي په لفټ تهلیز کې یا په لفټ ارجم کې. او موږ تاسو پوهیږو چې بیرته بالاخره دغه وینه د وینې فشار پر چش کې لوړ شو په پلمونري وین کې ګوري ډاکټر صاحب. دا شي دا ګوره وین دی یوازنی وین چې پاکه وینه لري په بدن کې. هغه کوم دی پلمونري وین دی دواړه د پلمونري وین دوی چې دوی له یو څه جوړه ویلې او دوه له بل څه جوړه. هر یو جنا جنا زموږ تاسو لفټ ارشم ته خلاصې وي سر خلاصېږي په پلمونري وین کې. بل شي ورسې ډاکټر صاحبانو پلمونري وینس پرشر به سره څنګه ډاکټر صاحبانو لوړ بسي چې کله لوړ شو موږ تاسو په یوه چې چا پازل راسته زول چې کله تخلص وکي وینه بیا زیدي او خاص شریان لري چې پلمونري شان پورته وایي. او یو ځانګړی شریان چې ناپاک وینه لري نه هغه کې چې کله وینه بلاله شي نیمه یې وسوځي زی نیمه یې بل وسوځي زی. او په سوجو کې بیا موږ تاسو پیژو چې دا بل اخر وار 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 تقسیم سوی تقسیم سوی تقسیم سوی په یو وخت کې خبره چې تر سیږي کاپیلری ته. یعنی دا معنا چې موږ تاسو پیژو چې په سوجو کې دننه په سوجو کې پس کې دننه دا په کوچنۍ کې کوچنۍ کې کوچنۍ کې یا خبره چې تر سیږي کاپیلری ته. او دا کاپیلری بیا بل اخر بیرته سره راټولېږي بیا کوچنۍ نازک کاټ دی وغه بیا بل اخر څو څو نور سره راټولېږي. او په نتیجه کې چې جوړې وي ګټه ډاکټر صاحبانو پلمونري وین جوړې چې پاکه وینه لري ښه. نو خبره دا ده ډاکټر صاحبانو کله چې دلته وینه را پمسوه له راسته زړه څخه چې کله وینه را پمسوه سږو ته په دا سږو کې دا وینه باید ورکه شي لکه په سږو په شګه کې چې وبوتو کې په شګه کې تاسو وبوتو کړئ چې ورکه شي بیا اسمانه ځواب کې ورکه شي څنګه ورکه شي ځکه د فشار د تغیراتو په اساس باندې مستقیما لوین څخه زی وینه چیرته ځي لاشې څخه وینه چیرته ځي وینس ته ځي. په دې خاطر چې د دې په شار چې د دې وین پر ارتر په شار تر وین سره کوم ده لوړ ده د دغه په شار د غلط په اساس باندې به کوم نو مشکله څخه د تبینه راځي. یعنی دا سره ته چې وینه او ورسي لکه په شان کې چې توکس په لکه په شان کې چې وبته کې اسمه نو مده خدای سي تاسو خپل فکر وکړئ دا څه باندې کچیرته مثلا دغه چې په زړه کې وینه پاتې دغه وینه به بالاخره موږ تاسو پیژو چې په پلمونري وین کې پاتې شي. او پلمونري وین کې چې وینه پاتې شو دلته نور وینه ورته روانه دلته مخکې له مخکې په سږو کې وینه پاتې شو نو فشار لوړیږي کیا لوړیږي کیا. نو په نتیجه کې به راسته زړه ته هم مشکل وي چې دا وینه بیرته وپم کوي. او اول خو چې رمزه کېږي چې چیف ځکه چې وینه ټوله پر چیش کې پاتې شو په سږو کې او دا ته چی وایي کنجشن په هر غړي کې چې وینه ډیره پاتې شي خند پاتې شي وینه جمع پاتې شي په دې شی وايي کنجشن. نو د سږو له کنجشن څخه ورسته دا معلومه خبره ده چې په لیفټ وینټیکل فیلر کې شرم څه کیږي لنګ کنجشن. د لنګ کنجشن ورسته بل اخر راځي سبانو د دې سبب کیږي چې دا پلمونري آرټري کې هم فشار ورسي ځکه چې اوس دا وینه مخکې ولا کوم شګه کې څه ورسي مثلا مثلا که په یو دي وسپنه په لوش کې چې ځکه چې دا مخکې له مخکې فشار باندې زیات مخکې له مخکې هغه تبینه ډیره پاتې ده. نو په نتیجه کې دا غل لفټ هارت فیلر رائټ هارت فیلر رامنځته کوي. یعنی راسته زړه متاثر کیږي کیا په نتیجه کې وچی څه تک څه باندې پلمونري هایپر ټنشن پر رامنځته شي. پلمونري هایپر ټنشن چې څه باندې تاسو باندې چې خراب پلمونري آرټري کې فشار ورسي صحیح دا پرمونري فشار چې ورسو موږ نو مشته چې پیژو مخکې ما راسته زړه ډیر په اساني سره کوشش کاوه چې وینه پمپ کی اوس باندې څه کولای چې وینه پمپ کی ځکه په مخ کې خند ده. نو اوس راسته زړه ته کار ده چې د یو خند په مقابل کې وینه پمپ کی زور وایي. نو په پایله کې به چې شوم کې په نارمل حالت کې تاسو پیژو ما نه ما د ډیر شو ډیاګرام در ترسو کو ځکه چې موږ پیژو په نارمل حالت کې د لیفټ وینټیکل دی واچې ده تر رائټ وینټیکل ټپل ده. نو اوس دا خاطر په کار دا چې دا هم ډبل شي نو راسته زړه څه شو هایپر ترپی وکړه ځکه د لوړ فشار مقابل کې نه پکې. دلته خبره دا ده چې دا لوړ فشار د سږو بل اخر نه ورسې د راسته وینټریکل ته. دلته بیا مشکل چاته جوړ شو راسته د هلی است یا راسته اټریم ته جوړ شو ځکه چې مخکې بل سپیریر وینا کې وایي هم له سپیریر وینا کې چې وکړه د تمین راځه هغه به د سوال او جواب به د کوم خند به د کوم لوړ فشار مقابل کې چې به مقصد نه به د کوم فشار ته په وځ څخه به د تمر کې درک یو نه معنی چې یو شای کاسپیر د وال د لارې پر اتل رائټ وینټریکل ته. نو اوس چې کله د رائټ وینټریکل کې سونز راغله دا سونز معلومه خبره ده
رايت ارجم متاثر کی کیا متاثر کی جو نو په نتیجه کې به سپیریر وینا کی و ته هم ډیر سخت چي وینا تر ورسی او امپیریر وینا کی و ته نو څه کیږي هم په سپیریر وینا کی و کی وینا پات کیږي هم په امپیریر وینا کی و کی اوس خبره ده د چي امپیریر وینا کی و د شتنی غړي ټول ډرین کول او سپیریر وینا کی و پورتنی غړي نو نه په پورتنی غړي سمره تخلیه کیږي نه شتنی غړي ولی زکه په نارمل توګه سره مرته سی پیژو چې په میناکیو کې لوړ فشار تقریبا 30 ملي متر اکبر کې نه لوړیږي دلته یو دم ورسره وای دی چې سلویشتا فشار پکې زیات شو نو په نتیجه کې مرته سی پیژو دا غلي دغه د لارې بل اخر ځي دا مش پیژو دا پرځ میناکیو دا میناکیو بیا مرته سی پیژو چې څه خره د غسل نه د مختلفو ولیدونو له تجمع څخه دا خالي ولیدې بیا په خپل واسره په نورو نازک و نازک وریدونو کې ان بیرته بل اخر خبر رسیدو کوم ځای ته قرن سچ سی وغه ته خبر رسیدې نو په نتیجه کې مشته سی پیژو چې دا پرس کې وینول سوب نه او دا کپیله دي سو یو نسج دی یو بل نسج ده او دا چی ده ارتریول په نارمل حالت کې مش پیژو په ارتریول ان اند کې 20 ملي متر احمر کړي ام ان چی ده پرشر پکې نه او په وینول کې څو نه وو 20 ملي متر احمر کړي ده نو اوس چې دا شاخ واته کوم فشار په پروت ده دا به یو دم پر سکیل ورسې دوه دیشته یا پر سکیل دیشته بر ورسې دا خبره بیرته تر یو مینونه پورې ورسې ته کیا سر مو لاسیږي نو پر ته چې به په دغه وخت کې سره کوم وړي مار مو سې دا که سیمانو هایدرو سټیټیک فشار دې ته وایې له وجې دا که سیمانو دا کوم نی پروټیک او دا شان له بخښش دی ان کوټیک پرشر پکې خاص رول نه لري دا غټ رول شکل لري هایدرو سټیټیک پرشر عموما کاردیاک اوډی مګان چې وی اکثره په سر په کوم میکانیزم سره مس کېږي هایدروسټیټیک پرشر که په سرو کې وی مندل کې سره ونه ده او که په ټول بدن کې نو ګوري اول لیفټ سایډ هارت فیلر او ورسته رائټ سایډ هارت فیلر رامن سکو او یو بل سره متاثر کړ څه ده شو په صورت و سره ځم میکانیزمو ته ډاکټر صاحب نو کاردیاک اوډی ما ول مس کېږي اول ریډیوسټ کاردیاک آوټپوټ کله چې کارډیاک آوټپوټ کمز ولی کمز او په یو سنځل په زړه کې یا مثلا بایک اسپیډ سټینوسس ده مثلا د کم وینې راتې دي صحیح یا مثلا اورټیک وال ریګرجټیشن ده او یا سټینوسس ده نو په نتیجه کې چې کله کارډیاک آوټپوټ کمز مش پیژو صحیح دا پرس کې دا اورټار غلې ده شاته نه غلې ده او دا اورټار څخه یو غټ شریان تللې ده یو ګټه مش شی وایو رینل مشکل نو پر دې چې چې راو مسکې دا که سمه پښتو ورګه څه فکر کوي هغه فکر کوي چې موږ له هغه ولی بیا سره مخ شوی نو پر دې چې کې وڅې کوي پرېنن ته بیا کا شو پرېنن نو لار سي انجیوټنسین ورجن په پرچش باندې وړي انجیوټنسین وانت او هغه به د ای سی ای په واسطه باندې چې څه وړي انجیوټنسین ټوټه او دا هم ورته سپیژو چې پریپرل وازو کنستراکشن او الستروم امپراز یا طواله په دغه سره په سوډیم بیا به اخر په وینه کې زیات وساتل سي او پریپرل وازو کنستراکشن وای چې سر مخلاصو نو حالت ما تر بده په سیبه تر سي بیرته خبره ده د ویش سایکل بغا واقعي او تکرار سي او انسان به نور هم په سیو پر سي شي له بده په سیبه تر سي پیش صحیح ده دا په کوم وخت کې ډاکټر سیبانو کله چې کارډیاک آوټپوټ کمز سی بل چې دا ډاکټر سیبانو ډیو ټو هارت فیلر خپل دی هارت فیلر له وجې بعض وخت خپل دی هارت فیلر هارت فیلر چې څه وایي نو موږ تاسو په نورو برخو کې هیڅ کوم مشکل نشته مشکل خپل په زړه کې ده د زړه والونه یا خراب دي بندیږي صحیح نه او یا هم دغه خلاص پاتې دي سر مو خلاصو یا هم د زړه ځینې نورې ځاتنې مثلا کانټراکټیلټي کم شوې ده یا مثلا ریسټریکټیو پریکارډایټس ده مختلفې د ستونزې ستچ په یو کې زړه نس کولای شي
هغه ټول اندازه غوښتل سي وظیفه تر سره کې چې څونه ورڅخه غوښتل کېږي نو په نتیجه کې سي زړونه توانېږي چې ټوله راغلي وینه خوند کې او بدن ته ورسېږي ته څه وایي هارت فیلر یا کارډیاک فیلر سي موږ تاسې پوهیږو چې د هارت فیلر د وجې لکه په دغه وخت کې نه یوازې دا چې رنین انجوټنسین سیستم په اړه کېږي نو موږ پوهیږو چې کله کارډیاک آوټپوټ کم سي ډاکټر صاحبانو یوازې پښتورګو ته کومه وینه نه رسېږي ټولو غړو ته کومه رسېږي چې هم له وې څخه ده برین برین ته چې کومه وینه رسېږي موږ تاسې پوهیږو دا خبره چې تر دغه ځای راورسېږي دلته یو شریان تللی ده هغه بیا په دغه ساحه کې په دوه کې دې ته جیګولر آرټري وایي بخښښتي کیراټ جیګولر وینه ده نه کیراټ آرټري ورته وایي رایټ او لیفټ دا بیا په دوه کې تقسیم شي چې یو د پورامین ویل له خوا څخه داخلي جو مستقیم اندازه ته برین ته ځي او که یو د باندې فات یو انټرنل دی یو ایکسټرنل په بالکل د دې دوه د کیراټ آرټري په بای پرکیشن کې تاسو پرسکې چې دا کیراټ آرټري ده دا په دوه کې تقسیم شي نه یو انټرنل یو ایکسټرنل دا لري بای پرکیشن په دغه نقطه کې نو دا یو رقم خو زیات شي د ته بیرو رسېدل وایي دا د چې سر سنسټیویټی د فشار له تګراتو سره چې کارډیاک آوټپوټ کم شي فشار کمی شي کیا دا چې فشار کم شي دا بیرو رسېپټر تنبی کیږي کیا چې بیرو رسېپټر تنبی سو مستقیم د دوه خلکو په سوپرا افټیک نه په نکلیا دی هغه ته لامس کی دا یو د هغه جوړې شي هورمون چې هغه د مش شوی یو ا ڈی ایچ هورمون اډ ایچ پراس هغه بیا بل اخر راځي چې ته فورینل ټیبیولر برخه باندې یا فورینل ټیبیولر باندې تاثیرات کوي او مستقیما نه پرې چې سوډیم یا انسی بیا په خو بیا په میډیا کې ساتي سوډیم صحیح او په نتیجه کې بیا سره کوم څه خبره فعالیت زیاتوالی او بیا مشکل بیا وشه سره کې سیکلز بیا فشار مو پسر ورس سر مخلاصو یو بل میکانیزم هم خپل انټرنزیک میکانیزم کله چې مستقیما برین ته وینه کوم سي ډاکټر سیبان برین برین موږ تاسو پیژو موږ تاسو ټول غړي تقریبا اکثریت غړي په دوه میکانیزمونو کنټرول شي یو سلو میکانیزم د چې یو کوم تاسو هارمونل دغه وایونه کنټرول او یو چې دا هغه ډیر فاست کنټرول د چې هغه چې د نرف نو موږ پیژو چې دغه عصبی تارونه چې موټر دی سنسر دی ټول بدن کې تقسیم دی که نو مستقیما په برین کې ډاکټر سیبانو تصمیم نیول کیږي چې پښتورګو کې به سره کم سي ډاکټر سیبانو پښتورګو ته باید امر وکړل سي چې فلټریشن کم کی یعنی نرب سټیمولیشن مستقیما په دغه وخت کې یعنی ګلومیرول الفلټریشن مستقیما کنټرولیږي په دې چې په واسطه باندې ډاکټر سیبانو کنټرولیږي د برین په واسطه باندې یعنی دا معنا چې آرټریولز چې کوم دي لکه کوم ګلومیرول آرټریول دی یو هیڅ موت مسل کنستراکشن وکړي په نتیجه کې به فلټریشن کمز نو حالت نور خراب شي په درې میکانیزمونو پورې برین په درې سره میکانیزمونو سره بل اخره وکولای شي چې شیرم دغه کې یو انټرنسیک یو اکسټرنسیک میکانیزمونه وو په دا درې سره سره دی کوشش کوي چې مایزه وکړي دی کوشش کوي چې موږ له مشکل سره خلاص کړو هغه حالت نورم څه خراب کو دا ته شی وایي ویش سره کوي راځي کو څه څه کوم څه نه پیژې کوي څه نه موضوع د سلور سره به چې ته ډیره خوندور او ډیر چسپ ده ګوري صحیح اصلي زموږ تاسو ته دایو په دغه شی سره شروع کیږي ورور صحیح ده تدایوي هم اصل که زموږ تاسو دې نو سر مخلاصو د هارت فیلر له وجه ولې سړی پړسیږي همدا خبره دي د هارت فیلر له وجه په دوه ډول پړسیږي دوه خبرې په یاد لرئ یو خو خپل همدغه خبره ودی هارت فیلر له وجه چې مثلا کنجشن څنګه رامنځته کېدل او د ټول بدن اوډیما دا د هایدروسټیټک پرشر له وجه سر مخلاصو کومه وجه وه هایدروسټیټک او دا چې بیا مثلا سړی تر بدو پسې پړسي بد د کیج نو پسې پړسي چې هغه د ویش سایکل له وجه ده صحیح چې هغه انسان نور هم پسې پړسي صحیح بل دا تر سیمانو کرونیک هایپوکسیا دا یو نظریه ده خو تر اوسه پورې زه په دې کې خپل شکل لرم خو خلکو ته کار کوي اما ډېر خوند یې نسته دې نظریې دی وایي چې دا د هایپوکسیا له وجې هم بعضې وخت سړی پړسېږي دا یې وایي یو میکانیزم ده خصوصا یوه خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو د زړه کې باید د دغه له وجې چې مثلا شاته کوم فشار زیاتېږي مثلا لکه په دا وینو کې او بالاخره خبره رسېږي چېرته وینو ته مثلا اول په غټو اوریدونکو کې و بل اخر ایسته ایسته په شنو اوریدونکو ته فشار هایدروسټیټک فشار زیاتوالی راتل
او پایله کې کوم څه خبر نه ده وینول ده دغه ته دی ډاکټر صاحبانو بک پريشر هایپوتيسس هم وایي یو چې دا بک پريشر هایپوتيسس ده او بل فارورډ پريشر هایپوتيسس دغه چې دا کرونیک هایپوکسیا دغه د کرونیک هایپوکسیا له وجې وایي چې په ځخه کې دی اند چې کومه اوریواره مو سکیږي د پيش سره ډاکټر صاحبانو فارورډ هایپوتيسس دغه وایي فارورډ هایپوتيسس هم معنا دی وایي دی په دې اند چې کله د زړه کارډیاک آوټپټ کمز کله کارډیاک آوټپټ کمز وای ټول شریانونه ته وینه کمه رسیږي دا څه ده کله خپل ټول شریانونه وای چې سره مخته مخکېږي هایپوکسیا سره ځکه ویل کېږي کومه معلومه خبره ده شریانونه له شش سره مخسو ټول هایپوکسیا سره او کله چې یو غړی یا یو نسج یا یو رګ وای له هایپوکسیا سره مخسي نو معلومه خبره ده چې وړي انجری رامنځته کیږي خصوصا د چش انجری اندوتیلیا اندوتیلیا انجری او اندوتیلیا انجری په وخت کې مرتبه شپیږي پرمیبلټی زیاتیږي زیاتیږي کله او چې کله پرمیبلټی زیاته سو معلومه خبره ده د وینې پلازما په لرګونو څخه شاوخوا انټرسټریشن ته وځي او په دغه میکانیزم سره به وایي چې رامنځته شي اوډیما په دغه اوډیما ته د چې وایي دا تر سیمانو فارورډ پريشر په کوتي سو وایي دا ډیر دی منلو وړ نه ده په دې خاطر دا تر سیمانو ځکه چې د زړه ایو دغه چې وی اوډیما غاڼې په هر ساحه کې چې موږ ته ځکو د زړه له وجې کوم اوډیما رامنځته کیږي هغه یو ویل ترانزټیټ خو کچیرته مثلا دغه خبره لشتای نو د زړه دغه چې وی اوډیما دا به سره کوم وایي ایگزوټیټ وایي ځکه موږ تاسو پوښیږو چې په میبلټی زیاتوالی کې چې کومه غره مزه کیږي اوډیما هغه سره کوم ایگزوټیټ کله چې په میبلټی زیاتوالی له وجې کومه اوډیما مزه کیږي ایگزوټیټ ایگزوټیټ ماته ستاسو په نوم وایي چې ایگزوټیټ او ترانزټیټ دمو څه فرق صحیح خو بیا هم کار ورته روان دی یو نظریه د مقصد دام صحیح استاد نه هغې ستاتیک اوډیما استاد سیرم کیږي ونه لکه څنګه چې تاسو کوم شی خاص نه وای نو پکې دا پرونی خبرې د تاسو سره اړه صحیح پرې باندې پرون ماته ستاسو په اسو کو پرون ماته ستاسو چې هایدروسټیټیک لوجې سره کوم فشار د اوډي مارا په سکی ته سبانه د پرمیبلټی د زیاتوالي لوجې څنګه رامه سکی د انکوټیک پرشر د کموالي لوجې سره کوم راپورټیک رامه سکی چې او دې نه نه جوټین سیستم لوجې په کوم میکانیزم سره اوډي مارا په سکی چې بیا مې ماده ټول باندې پرون په میکانیزم ماته ستاسو پرون وای هایدروسټیټیک پرشر داسې وی ډاکټر صاحب محترم ګوره ما تاسو ته ویلو په نارمل حالت کې د ارټریولر اند کې عموما د ګرب سودا ډاکټر صاحب نو دی هایدروسټیټیک پرشر سودا دی دوه دی شته او انکوټیک پرشر په هر وخت کې ثابت شي سودا 15 نو عموما دوه دی ماینس 25 از ایکوال ټو 7 نه دا وجدي وو غړ وو فرق راغی ته اوپر د هایدروسټیټیک پرشر او د انکوټیک پرشر توپیر راغی یعنی هر یو چې زور سو په نتیجې کې به هغه کار کیږي چې هغه وړي انکوټیک پرشر عموما په خلاف د اوډي ماده نه ده نه پرې دي چې اوډي ماده مس سي انکوټیک پرشر چې زیات کیږي څو نه زیات کیږي په هغه ساحه کې باندې نه مایا زیات ساتل کیږي او هایدروسټیټیک پرشر مستقیم متناسب دی څو نه چې زیات کیږي هم دومره به مایا چې رکیږي چې باندې له وځه صحیح ده نو دلته معلومه خبره ده هایدروسټیټیک پرشر په زیات سو تقریبا دی وو په اندازه باندې نو مایا باید پرې کې پاتې کې باندې وځي باندې وځي پر دې ته ګور ټول دی باندې وځي شه دا چې کله د باندې وتل راځو دلته دلته مثلا موږ تاسو په یوه په وینول اند کې هایدروسټیټیک پرشر څو نه ده تاسو دولس او پرې کې د نن انکوټیک پرشر څو ده 25 پر نو 25 ماینس 12 از ایکوال ټو 13 کوم یې پیل ورډ ده ډاکټر صاحب انکوټیک انکوټیک پیل ورډ ده تاسو یې نو په نتیجې کې مایا په دنه نه نوځي کې باندې یا دنه نه دته وګت دنه نه ورسې همدا سایکل روان د زموږ تاسو په دنه کې روان ده دا دی مایا د دوران د سر د خلاص خو اوس کچې ته مثلا په ان پیری وینا کې و کې فشار ورس هغه بیا په میډیم سایز وینز کې فشار وړي هغه بیا د چې شي سبب کیږي په سمال سایز وینز کی د فشار د ورلډ سب کې چې او بل اخر کوم ځای کې د فشار د ورلډ سب کې د تاسو وینول کی ان تقریبا دوه دی چې تاسو قبول ازیات سي نو دا معنا چې ګوري کله د تاسو د مایع تیار او تلې ده دا مایع اوس د تبیعت د داخله دای سي سي مثلا راځي چې وی ګورو نو 25 ماینس 32 از ایکوال ټو ماینس 7 اتا
د هایدروستاتیک پرشر ته د انکوټیک پرشر و نور اضافه ده په دغه کې نو موږ پیژو دا مایع به ټول په دې سټیشن کې پاتې شي او دا صحه به د هغه دوامداره سره کمی پاتې شي سره د خلاص په دې باندې کله یې په سوي چې پیدا ته تکرار ښه ډاکټر سیوانو موږ تاسو سره ولا اوري ما ویله رینا لوډي ما ویله سره د درې میکانیزمونو له وجې راځي کېده او کارډیا کوډیا ما کوم میکانیزمونو چې راځي کېده هغه مې د تشریح کړ نن یو اوس یو بند ځانګړی ډول یو چې په دې شی وايي پلمونري اوډیما دته موږ تاسو خلک به شی وايي پلمونري اوډیم نه نه موږ تاسو فرانسې شم به خایې جبر د نن تاسو دا خصوصا سپینجر دا که سمه هم انده سي اوډیم ورته وايي اوډیم مریض به وري دا سمه به وړي خطر هاي وي ډیر خطرناک ده ګوري تدې په کارډي کوډیما که سم به ویني دغه سي ولا ته پرسیدل یې را به سي سمه نه سي خسته پوځ نو باندې سره پورته کېدلای شي که وایي څه څه شو سره وکړم یا د دې له وډې مارو وځي چې وګوري هغه هم دغه سي تر کې جوړ به وي دا کس او مومره حتی خپل به یو چک لا کوي او مثلا د خپل پلاسونو کشي او مخ او سترګې دا ځنې به ټول پر سیدلې را بستل د بکشي صحیح که چېرته ته تیوري نه لګې نو ته څه ور سره او دی پلمونري وډې ما کسان چې بیا راست د ډاکټر سیمانو دی به بدن نه پر سیدلې اکثره وخت دا اکثره وخت کېدای شي پلمونري وډې ما له جنرالایز وډې ما سره ملګری وي او اکثر وخت یوازې پلمونري وډې ماوي دا خاصو کسر په هر وخت کې لمس کیږي خو په هغو کسانو کې چې د زړه ادمي کې پایل لري کوم زړه لیفت هارت یو وخت پلمونري وډې ماړي لمس کیږي او یا هم یو چا په شار لوړ دا او بل شوزوان سره ولاړ سو په شي سره به سیو ته ورکو سي اکثر وخت دا دی اور لوړ لوي جره لمس کیږي دا کسان ډیر ریسټلس وي چې د فراسي سای بندې بل حرکت نس کولای حتی بازی خبر نس کولای او عموما چا پلاری ولا کپری بس دا کسان دا کشینی دا مازی پرینز وای دا غرق شي سم کوپورت نو دا لاس ناس دومره په عذاب دومره په تکلیف خو بیا هم ناس صحیح سره کوم دا کسان ناس پر وتاي نس دا کسان دا ډیر سویر حالت خطرناک حالت ډیر وچ لري وغټه وجه اورلوډ ته ډاکټر سیمانو یا هم یو څوک چې مثلا هارت فیلر لري او تاسو ځوان سیروم هم سیو کړی بیا ضرورت صحیح نو پر دې چې چې څه څه لای زی دا ګور ایمرجنسی ما تاسو پرونو ما کې وایي چې دا کریټیکل میډیسن ده نو تاسو ته وایي صحیح ایمرجنسی نو دا پر د ترازی له پلمونې وروډي ما سره نو تاسو سره کوي اول به میکانیزم ستاسو دی نه چې پلمونې وروډي ما په کوم میکانیزم سره نه مسته کیږي صحیح ډاکټر سیبانو پلمونري اوډیما له نور اوډیماګانو سره غټ توپیر دا لري چې په دغه وخت کې نه یوازې دا چې په انټرسټیشن کې اکومولیشن وجود لري بلکې په الویلای کې د نن هم مایع راځم سوي دا نور اوډیماګانو کې په یوازې په انټرسټیشن کې کومه نه مایع دلته دی انټرسټیشن تر څنګ الویلای هم له چې څخه ډک سوي دي یا هوایي کڅوړي هغه هم له مایع څخه ډک سوي دي ډاکټر سیوانو نو دغه په دې حالت په دې خاطر د تل اکسیجن تبادله تر سوال نه راځي نو دا د پام وړ د ډاکټر سیبانو سي ډاکټر سیبانو تاسو پرڅ کې چې دغه د سوري او برخه د مشتاسره واخسته تجزیه وکړه او د تل شپ کې د ډاکټر سیبانو ال ولایو نه کې تاسو پرڅ کې دغه یو ال ولای د سي او د ال ولای چاپیره ډاکټر سیبانو د وینې چې غزي د زیره ګونه نسې ده کیا دی وینې رګ د داخله د پاده شش پوهسته پوشل سوی ده اندوتیل له حجرات او اندوتیل له حجرات د داخله د پاده څخه دی وینې رګ پوشل او موږ په یوه چې د بل بیا د شش پوهسته پوشل سوی ده ډاکټر سیبانو ال ویلای نیموسایټ ټایپ 1 او ټایپ 2 نیموسایټ او ځینې ورسره هیستوسایټ یا ټست سیل هم پدې کې وي چې موږ مند ته ډېر پرمانا سپیکټانټ هم تو دیږي او دلته موږ پیژو چې دا فرض کې چې شای د ډاکټر سیمان الویلر ده چې هغه ویل چې سره ټرمینل برانکیول سره وصل په نارمل ډول سره د اکسیجن راځي بل اخر دي دوه وردون له خوا د بخشش دي کلریان له خوا څخه اکسیجن ټول د پیژو په استور څخه اخیستل کیږي برعکس کاربون ډای اکساید د غسه ته ویل کیږي صحیح ده سر مخلصیج په پلمونري اوډیما کې د پام وړ خبره کوم ځای ده ډاکټر سیبانو دلته چې کوم مایر او تل ډاکټر سیبانو شوم متوجه سي لته درک څخه چې کله مایر او زی دا انټرسټیشن ده
دا شیر دا انټرسټیشن ده دا ټول چې څه خټک ده لمایې څه دا مایې نه یوازې دا چې انټرسټیشن کې پاول کې دی چې شک نسته چې انټرسټیشن کې خو ورسره دا مایې په څیر وځي الویلای ما باین ته دی الویلای ما باین هم ټول وبوډکس دا مایې ډکس خدا مایه کلنر جبی په نسبت ډول سره بیا هم تر ډیره بریده فور دی اکسیجن تبادلې مخه تر ډیره وخت نه سینی ولی صحیح خدا ان ویلای چې ټول ریکیجی په نتیجه کې کې دی اکسیجن دی تبادلې مخه نه ول کیږي خان جوړیږي تر هغه پورې تبادله دی اکسیجن تغیر نه کوي تر څو پورې دغه اپیتیلیل حجرات هم دی ان ویلای او هم دی دغه لکه سمه کپلاریانه دا انټاکټ دا ګوري بیا تر دا هغه خبرم بیا درې چې ماته استویلې و دي ار ډي اس پیتالوجي نه هغه تقریبا په دغه چې کې و بیا نو دي بیا شات نو راځم د فسیبانو ایتو پیتوجنیسس ته ایتو پیتو په دې باندې کوم څه لاسو چې په پلمونر او دیما کې یوازې په انټرسټیشن کې مایه نه راټول شوی بلکې ته ویلای په موبایل کې هم وي دا څه دی خبرې ده چې سمانو یو دا معنی چې په کاپیلری کې د نن هایدروستاتیک پرشر وړيږي موږ تاسو پوهیږو چې په کاپیلری وینسکی یا کاپیلری د بخښه په پلمونري کاپیلری و کې تقریبا لوړ فشار دی هغه چې د ډاکټر صاحبانو دی هایدروستاتیک هغه څوله لس ملي متر اف مارکر دی سوی لس ملي متر اف مارکر دی دلته سره نه دي چې موږ تاسو پوهیږو ډاکټر صاحبانو چې پلازما په پلمونري وډي ماکی انکوټیک پرشر تقریبا نورمال وي سوی خود هایدروستاتیک پرشر د زیاتوالي له وجې اکثر مایع وځي انټرسټیشن ته او بل اخر له انټرسټیشن څخه بعضي وخت وځي په چشته ال ولایته او په نتیجه کې حالت تر بده په سبته راکوي صحیح ده پرمیبلټي هم بعضي وخت تغیر کوي ډاکټر صاحب یعنی اساسي میکانیزم دی په منري وړي ما چې شوی دی هایدروستاتیک پرشر زیاتوالي هایدروستاتیک پرشر ولې زیاتیږي څوک ویلای شي ولې ده اته فشار زیاته په لکه نو خاصه لا پلمونري وینس څخه لدی به څو روانه ده ګوري پلمونري وینس کې فشار زیاته ده څه او هغه د اخر د دې سبب سوی ده چې دا مسلسله چې تر اوسه ده کوم رقم فشار زیاته والی دلته هایدروستاتیک فشار نو چې هایدروستاتیک فشار زیات سو ده او د مایع وزي دلته او بل اخر اوس کې ما بیت دلته خبره خرابېږي ډاکټر صاحب په اول کې ورته چې وګور پرمیبلټي بالکل انټاکټ وي د وخت په تیرېدو سره دا په یاد لري ډاکټر صاحب دا اپیتیلیل حجرات د ټایپ 1 او ټایپ 2 نیموسایټم له خپل ځای څخه جلا کیږي او دغه دی دغه هم ازادي جلا کیږي ډاکټر صاحب اندوتیلیل حجرات دا چې له یو بل څخه جلا سونو په دغه وخت کې ډاکټر صاحب مستقیما پر میبرټ تغیر وکړو وسنو د وینې پلازما غټ پروتینونه هم د پتراوزي او حتی سر کورویات هم د پتراوزي په دغه وخت کې بیا چې موږ تاسو ګورو دا تاسو اول کې دا تک سپینه ماده اوس په تک سره یې صحیح اته ځینې مکروپاجونه به موږ تاسو ګورو چې سره پرویات به خوړلې چې ماته تاسو ویلي ودی ته موږ هارت فیلر سیلم وایو نو دا اوریما مو سره کوم څو مخ کې سی و تک سپینه اوس راسو سره ولې سو ځکه پر میبلټي تغیر وکړو او په دې کې د نورو حجراتو د مینې د نورو د جوړښتونو ترڅنګ سره پرویات هم اته ځینې مخ خیره څو ورته چې ولر څه وچشته د ولایت د نن ولارس په ول کې نه کې دغه سي د وخت په تیرېدو سره د تاسو باندې کوم ما پر مونږ لري ما ته ډیر وخت پوري پاتې سي نو دا سپیشل مو ستیږي چې دا سپیشل مو سسوا بل اخر دې ته مرچ شي وای اي ار بي اس اکوټ ریسپایریټری ډیسټرس سندرم به وته وای د تاسو باندې سر مخلاصو عموما په کورونا کې دا کې سي دي روان وي په کورونا کې دا تاسو باندې پر مونږ لري ما نه لري بلکې اته مرچ سپیشل مستقیم پر میبلټی ستیږي او د پرمیبلټی زیاتوال د وجه مرته سپیډ دغه نارمل انکوټیک پرشر هم د دې سبب کیږي نارمل هایدروستاتیک پرشر چې د الویلای مابین د چیر څخه ډکسي د مایع څخه ډکسي شپه صورت میکانیزمونه د دې د تاسو اول پلمونري هایدروستاتیک پرشر دا چې پلمونري هایدروستاتیک پرشر سره کم جوړی شي په دې باندې ماته ستې به ځان مرکو او ماته ستې ویلې چې پاور کې په انټرسټیشن کې وی دغه ورما ورسره بل اخره الویلایت په سیزن داخل کې او پاور کې پرمیبلټي نارمل وي نو انکوټیک پرشر هم نارمل وي ورسې چې پرمیبلټي تغیر وکړي پروتین نور څخه وځي انکوټیک پرشر هم کې کم شي نه ده هغه حالت تر بل اوسې به تر اېږي صحیح په نارمل حالت کې ډاکټر صاحبانو سږو کې په اسانه وډې مان نه جوړیږي په هر غړي کې نه جوړیږي خاص په سږو کې نه جوړیږي ولې نه جوړیږي ځکه موږ پوهیږو چې د سږو انټرسټیشن کې هم یو رقم نازک رګونه غځېدلي دي چې یو ته موږ لیمپاټیک وایو دا
دغه لوین څخه تشتیدلی پروتینونه او یا اضافه مایع چې په انټرسټیشن د سږو کې وي هغه په نارمل توګه سره د چش په سره تخلیه کیږي لیمفاټیک. ولې؟ ځکه چې د لیمفاټیک سیستم په واسطه باندې تخلیه چې کوم کیږي لس چنده تر او کپیلری ډیره بدتره ده، ځکه چې په دې کې خو یو مشبیر داخلي دیابیټری کم یو بلې پرشر ډیرګنایزي کم کی، نو اکثره مایع بیرته دې په واسطه تخلیه کیږي. خو دا چې د پلمونري اوډیما په وخت کې کیسه دونه خراب وي حتا چې هغه لیمفاټیک سي نارمل توګه سره په سږو په انټرسټیشن کې غځېدل دي، نه توانی چې ټول هغه اوډیما له غځه څخه تخلیه کیږي یا هغه مایع له غځه څخه تخلیه کیږي او په نتیجه کې دینا کوم کیږي لیمفاټیک او هغه د دې سبب کیږي چې په انټرسټیشن کې پرسوب ولیدل سي او یا هم اوډیما همداسې پاتې سي. صحیح دا یو پکچر دا ډیر په نوور پکچر دا ډاکټر صاحب نو صحیح دا نارمل حالت ده. په نارمل کې مشتاش پیژو په کاپیلری وکي هم 25 ملي لیټر او مرکری الکوټیک پرشر ده او هایدروسټیټیک پرشر مګ زمون سونه ده ډاکټر صاحب نو لسته لسته نو په دې اساس باندې ډیر په اسانه سره مشتاش پیژو راسته زړه څخه وینه راځي و دې ته بل اخر دې څخه چیرته ځي چې پاز ورته او هیڅ کوم وړي ماده ګورې انټرسټیشن دا دی ویلای ده نه هیڅ کوم وړي ماده لري کیږي. او په دغه ځای کې تاسو معلومات د ډاکټر صاحبانو شته اړ ویلای ما بین هم له مایه ډک ده او انټرسټیشن هم له مایه ډک ده، ځکه چې هایدروسټیټیک پرشر سره کم سوي ده ورته سوي لکه بلیپ سایډ هارت فیلر کې کنجیشن مرسته چې په بحث وکړو. او په دغه وخت کې ګوري انکوټیک پرشر نارمال ده. په دغه وخت کې به ډاکټر صاحبانو چې سوي ده ډاکټر صاحبانو دلته ګوري هایدروسټیټیک پرشر هم نارمال ده انکوټیک هم نارمال دلته به پرمیبلټی زیاته ده لدغه وجه څخه هم شرم سکیږي پر مونري وړي مالکه مثلا په کوم وخت کې که امپلیمیشن ورکړل کېده اوس کورونا وخت په مونږ لري ما کوم میکانیزم راوځي کېږي د پرمیبلټی د زیاتوالي له وجه راوځي کېږي. دا په پرچر ډیر شایسته ده ډاکټر سیمانو کله چې د پلمون لري او د مان روانو موږ کې سره وخت نه راځي مالي میشي تک کسفینه سوی کور نن لنګ افیکس سیل لل کېږي نه بیس سیل لل کېږي نه کوم هارت د زړه ما وایي د زړه ما بیت کې زړه مالي میږي عموم بکسری کې ډیر شو مالي میږي هغه ګور ټول کلوریکیشن یو رقم په پلمون لري وډي مان روغانو اکسرې په دغه ترتیب سره وسیدا او په دغه ځای کې تاسو میکانیزم معلومی چې ویني دغه الویلای د ډاکټر صاحب باندې نه ته معلومی چې او د الویلای ما بین لچې څخه ډک کله مایه دوه ډیر مایه کې پرتا کچې ته په سترګو یو څوک ورته وګوري دغه څه ټاک وي سي. بل چې شته ډاکټر صاحب نو یو خو د پلمون لري هایدروسټیټیک پرشر د زیاتوالي له وجې او میکانیزمونه ماته سترتول او حالت چې په کوم وخت هایدروسټیټیک پرشر وړي شي وړیمانه موسته کې د پرسوږي کې بل په کوم میکانیزم ډاکټر صاحبانو پرمیبلټی زیاتواله پرمیبلټی په نارمل حالت کې نه زیاتېږي ډاکټر صاحبانو. خو که چیرته مثلا پرمیبلټی زیات شي ماته استمخ کې وایي چې د پرمیبلټی په زیاتواله سره بیا د وینې پروتینونه هم وروزي حتی سر کورویات او سپین کورویات هم وروزي او د ویلای ما بینه هم انټرسټیشن سره پر کېږي. صحیح ولې پرمیبلټی زیاتېږي ډاکټر صاحبانو د سرو معلومه خبره ده چې ځینې سیستمیک امپلیمیشنونه بیا هم د سرو په مربوط ځینې امپلیمیشنونه یا هم التهابات د دې سبب کیږي. مثلا لکه ځینې انتانات په وخت کې ځینې ټوکسیک سبستانس مشته ست نه فسکو د اسپایریشن په وخت کې اسپایریشن پیژني کله چې څوک یو شی ساوي سي یا په خاصو کې د ګاستریک سیکریشن چې سره مثلا وومیټینګ وکي او بل اخر په ساي وي سي شاپ په وخت کې د شواګانو د انجری په وخت کې کوم او ټول وختونه کې د فرسایبانو بیا هم مشته چې پیژو ځینې د واګانو سره سیاست یا د انجسرا سره سیاست یوریمیا په وخت کې بیا هم اډل چې سپاره ډیسټریس سندروم کوم او ټول وختونه کې په الویلای کې او همدارنګه په دغه کې د سوجو پرګونو کې پرمیبلټی زیات وی دا بیا درې ا دې پرمیبلټی له زیاتوالي له وجه چې کوم اوډیمانه مس کېږي دا د هایدروسټیټیک پرشر سره داسې پر کلر چې پیوږي چې یوازې ترانزورډیټ اوډیما ولته شفافه ما یو او دلته لري اکزوډیټ وي پکې دلته سره کوم اوډیما کې لکې چې اکزوډیټ پروتینو مقدار یې زیات وي او رنگ یې هغه ته تغیر کوي. دلته یو بل ډیر مهمه خبره راغله دا چې سبانو باندې وخت هیڅ کوم میکانیزم پیوږي چې تغیر نه کوي خو دی لوړ ارتفاع را وجه دي ځینې کسانو سابندیش یا په مونږ له اوډیما راو مسکې شي لوړ ارتفاع سیجن کموالی یا سیجن کموالی نه کومواله یم کې رول لري بیا او ګوري مش تاسو چې په دغه کومه ساحه کې اوسې جوړ دلته په خاص دی په شاوخه دی یو مش تاسو دوه انوایرنمنت لري یو انټرنل انوایرنمنت په یاد باندې ماته سره اوسه کوي یو ایکسټرنل انوایرنمنت ده. په ایکسټرنل انوایرنمنت کې یو خاص پرشر څه ګوري دغه فشار تقریبا 180 تر 100 ملي متر دی سمندر په سطح باندې نه دا محیط فشار
دغه فشار د دې سبب کیږي چې زموږ تاسو بدن په دغه نارمل حالت کې ده. کچیر دغه فشار تقریبا کې موږ تاسو داسې د سیاتو فشار کې ممکن زموږ تاسو بدن وپړسي شي. یا تر دې لپاره چې خراب سم خلاصو نسو اسو. ځکه چې داخلي فشار تغیر وکړي عموما د محیط خارجي فشار سره. نو هغه کسان چې لوړو ارتفاعګانو ته ورسیږي په لوړ ارتفاع کې موږ تاسو پیژو چې دغه د سمندر په سطح باندې محیط کوم فشار چې په نسبت فشار د کمیږي نه؟ هلته کمیږي. او داخلي فشار دی په زیات شو. نو په نتیجه کې دغه ساسي مایع ساسي په سږو کې بیا دننه پاتې کیږي په شرط کې په وینه کې دننه پاتې کیږي. معلومه خبره ده دی ګوري دلته په نارمل ډول سره په الویلان کې یو ثابت فشار شته. کله چې دا فشار کمیږي نو معلومه خبره ده دلته په غو کې زیاتیږي په کپیلری کې شاوخوا زیاتیږي. هغه د فشار زیاتوالی د دې سبب نه کیږي چې مایع د خطر داخل شي. داخلي شي که یو بل خبره هم سره کده شوي اسم خان شوي په لوړ ارتفاع کې اکسیجن هم کمی عموما زموږ تاسو سږي له چیش سره مخ کیږي له هایپوکسیا سره مخ کیږي. او دا هایپوکسیا خپله د چیش سبب کیږي د اندوتیلیم او همدارنګه د الیولر اپیتیلیم انجری سبب کیږي. او دا هم د دې سبب کیږي چې بل اخر پر مودل وګیما خلاصه د توایم چې د کله څوک چې لوړ ارتفاع ته په یو دم سره وخیږي بي د کوم ماسک بي د کوم هیلمټ او بیا بي د کوم تدابیر کېدای شي چې موږ تاسو سپسیو خیږو هغه مړ وي په لوړ ارتفاع کې. سي همدا خو وجه ده تیاره کې خدای ستلی یا سفرونه مو کړی دي تیارې دروازه نه خلاصیږي هندارې نه خلاصیږي چاته او تاسو فکر کړی خلاصیږي نه خلاصیږي. ولې ځکه چې لوړ فشار کم ده او زموږ تاسو د بدن فشار بیا زیات هم دغه پلمو د دغه های اټیټیوډ په غوښ اوډی ما باندې اخته کیږي زموږ تاسو صحیح کوشش هم وکړئ تیارې دروازه خلاصې کړئ. نو عموماً د های اټیټیوډ انسان وژني په بساو د تیاری پر مابین کې یو غوونه په اتوماتیک ډول سره د اکسیجن سچوریشن نورمال ساتل کیږي څوک یې تنفس کوي او بل شي کیږي هوا دغه فشار بیا هم یو څه تغیرات کوي. د داخلي فشار بیا هم له محیط تیاری په مابین کې تقریبا زیات څونه کوشش کوي چې 180 ملي متر یو ساتي نیسی ساتلای. نو همدغه وجه په تیاری کې سړي غوښنه بند سی ورکم ماسک اکسیجن ورکم سړي غوښنه سی ورکم بند دي د سګنګ دي سپورت او رواني سره له دې چې تیاری غورا د شیم نه وي وجه دا ده چې داخلي فشار چې زموږ تاسو زیات وي او هغه نارمل کوم رنج سره دې کوم څه هغه سینه ساتل کیږي. او په نتیجه کې موږ تاسو ممکن حتی په ځینې وخت پر چش باندې اختصو های اټیټیوډ اوډیما یا های اټیټیوډ پر مودې اوډیما باندې اختصو کېدای شي. دا په هغه وخت کې تاسو یو دم انسان سره مخ شئ دا سپیس سره صحیح موږ په لوچا ته راځو. دا څه بانو تاسو خپل فکر وکړئ چې کله سږي له اوډیما څخه ډک وي کله چې سږي له مایع څخه ډک وي نو سږي به څنګه معلومیږي تاسو په نظر سره صحیح ده. یو خبره خو په یاد لري چې عموما د اوډیما چې رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو د څوک برخه کې بډیر رامنځته شي کړو بیس برخه کې عموما د سږو په بیس کې اوډیما ډیر زیات لیدل کیږي. په کومه برخه کې؟ په بیس. د بیس سږو په بیس کې لیدل کیږي اوډیما. او په کومه ساحه کې چې اوډیما لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو کدي غیر برخه اکسری مشتاسي واخلو هلته به مشتاسي وګورو چې لمفاوي رګونه چې په دغه ساحه کې غځېدل دي هغه به ډیر لیټ سوي وي پراخ سوي وي. او دا په اکسری کې یو خاص منظره ورکوي چې دته څه وایي ډاکټر صاحبانو کیرلی لینس. اکسری کې د یو قسم سپین سپین خطونه موږ تاسو وینو چې دته څه وایي کیرلی لین. نو که چیرته په اکسری کې کیرلی لین ولیدل دته به تاسو وی تاسو نو پیژنئ چې دا کس پر چی باندې خبره پر مونږ لري اوډیما باندې خبره ده. که په سترګو باندې موږ تاسو په لوڅو سترګو ورته وګورو ډاکټر صاحبانو سږي به ډیر درانه معلومیږي مرتوب به معلومیږي او سب کرپټن کوي. سب کرپټن څه معنی؟ خر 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 خټ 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 دا ساج کاج نه دا کسان تاسو چې ګور ساکاج خټ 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 لکه یو دیک څه کوټی شه لکه کارل کې څه خبر بس یو رقم ځخ کې سي. او بل شي کچه ته یو نقطه په دې وخت کې موږ تاسو پری کوډ اخر سایبانو او به ګورو چې ځینی مایع ورڅخه جریان پیدا کوي یو مایع او بو ورڅخه روان وي تاسو مو بل د مایکروسکوپ له نظر چې موږ تاسو دغه الویلای کې وګورو ډاکټر سایبانو او یا هم دغه شاوخوا کنجستد دغه کې وګورو کپیلری کې د دې کې چې موږ تاسو پیدا کولای شو ډاکټر سایبانو د دې داخلي اپیتیلیل حجرات به اکثره د لاس ور کړی وي پرمیبلیټی به زیات شوی او انټرسټیشن مکه به وګورو چې مایع را جمع شوی ده.
دغه مایه کېدای شي چې کپربیلیټی تغیر کړی وو دی کپیلریانو کېدای شي چې له ځان سره هغه ځینې سره کرویات هم ولري او هغه به تک سره معلوم شي او بل د الویلای مابین به وګورو چې د وینې حجرات پکې شته لیمفوسایټونو نور حجرات پکې شته او تر څنګ یې موږ تاسو پوهیږو زیاته مایع پکې ده او حتی کېدای شي چې سره کرویات او پروټینونو دغه شیان هم پکې ووینو لکه په دغه ساحه کې تاسو معلومې دي ډاکټر سیمانو دغه الویلای دی مابین له چی څخه ډک ده؟ د مایاتو څخه ډک ده او دا یو کلاس سیکشن دره یو سلاید نور پاتې نور یې شنه خلاص ده سریپل اوډیما د چی شوی ګورې څه څه اوډیما ځانګړي ډولونه ده کوي د پلمونري اوډیما د لمون زوړلو لپاره مش نوملای نور نارو کلینیک ته راوړو په شارې چې کوو په غړې باندې وایټر ساين یعنی حیاتي نښې ګورو او د دې تر څنګ د تاسو باندې مش لا سیمریز باید سره کوم کړي په سر خو هم پر پورته کړي وی ډیره زیاته لکه ناس چې په داسې پوزیشن کې او شیک شته وي او تر څنګ یو مشتای سی باید شو کړه که سیبانو چې په غړې باندې بي پی چې کو د دې کسانو او کوشش وکړي چې کچه ته مایه ورته ورکول کې چې لکه سیرو د شای امور باندې سٹاپ کو او د رګ دلاري لازیکس ورته ورکو تقریبا هر څو څو منټ کې یو لازیکس ورکو او اسکولټیشن باندې ګورو چې پرمونه ریډي ما ریډیس کیږي کنه ریډیس کیږي صحیح ده او حتی که امکان د لودل اکسیجن ورته شروع کړي نسی د خماس تلاري او بل شی ورته ورکړي لکه څه بانو مورفین په خپل طریقه سره ورته ورکول کیږي کسانو ته دا کسان راکشینی سمیش کنه دا کس د برد د سترګو کې لتاي څه خزي مړ کیږي تر څه په مونډي وړي مارکه صحیح ده او دا چې کله راځي سا چې کاږي دا سا کې راته پېښ په مونډي وړي مارکه خټ خټ د سیو سمبل پټیشن لري لکه تر دې خبره ده چې رمز څوک څه کینې ته دا مایه کونه شو او تیری جوړه تیری جوړه غیر قسم کوټاره کی په دا غفری کسر نه مستس نو او هغه چې ته کوشش وکړې چې دا مریض پرې باسي هغه نه پریوز پری وتاینس سی سریبرل اوډیما به دې ته وایي چې کله اعصاب و پړسیږي یا هم دماغ و پړسیږي دې ته څه وایي سریبرل اوډیما اعصاب کوم باځي وخت پر صبر مست کیږي خو اعصاب په اسانه سره نه پړسیږي ولی ځکه چې په اعصابو کې ځانګړی سیستم د کپیلریانو او یا هم د عصبي حجراتو ترمنځ چې کومه تبادله صورت نیسي هر مواد نسی کولای چې اعصابو ته ولاړ شي ځکه چې په برین کې بلډ برین بیریئر بی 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 وجود لري دا بی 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 یو ځانګړی جوړښت دی اعصابو په منځ کې چې هغه اجازه نه ورکوي ډاکټر صاحبانو اجازه نه ورکوي چې چی شي وسی هر څه چې په وینه کې ګرځي هر لاوا وخت ار پروتین وار شایو دار سی پاسا بو کی چکر وای یوازې هغه ضروری شیان ورته دیږي د بی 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 د لاري ځکه موږ تاسو په یوه چې تاسو پرس کې چې دا یو کپیلری ده پاسا بو کې د نن غزي درې ده صحیح کپیلری بیا چا پیر ده نو موږ حجرات په استه باندې پوشل سوي ده یو مثلا لکه استروسایټ او پندایمل سیس دته نور ده یو په استه باندې یو ځانګړی سیستم ورته جوړ سوي ده چې دې ته موږ څه وایو بلډ برین بیریئر دا هر شي اجازه نه کوي چې بلډ سیاست دې دې پاسانه سره پاساو کې وړي مام درو مې کې جو بیا هم پاساو کې د زینی میکانیزمونو په واسطه باندې یو درې قسم وړي مګا نه مې کې شي چې یو لږې دې موږ څخه کوم وړي مام دا څه وانو سریبرل وړي مام په درې ډول ده لکه وازوجینیک وړي مام وازوجینیک وړي مام دې ته وایي چې سیبانو چې خپل وجهي چې شي دا خپل رغونه د رګونو مختلفو ناروغیو کې لکه سیبانو په اعصابو کې د نن څه کیږي پارسوب لیدل کیږي پارسوب لیدل کیږي په خاص توګه سره د غړول پارسوب په کوم حالتونو کې لیدل کیږي لکه سریبرل کانټیوژن کانټیوژن چې څه وایي پس پیږي په برین لکه د ځینې ټروماګانو بلن ټروما او رپ ټروما په وجه کې سیمه مرته سي بدن دغه کوي برویسس کې ایروژن کوي ایروژن کوي نه وګرځي په اعصابو کې د نن هم دغه سپیشل هم کیږي پاسابو کې د نن ایروژن د چی ول کیږي کانټیوژن ورته وایي سي په مختلفو حالتونو کې پاسابو کې کانټیوژن لیدل کیږي د تاسو باندې نو د کانټیوژن ساحو چا پیر یعنی پاسابو کې د نن لکه بلډینګ چې سوي په یو ساحو چا پیر ان فاکشن پاسابو کې د نن کچې ته ورته سوي وي یا کبرل اپسی وي او کیا سره قانوني په یو چا پیر په خو کې به مشه سي اوډیما وګورو او دا اوډیما به په کوم رقم اوډیما وي وازوجینیک وازوجینیک ولې ده ځکه چې معلومه خبره ده چې د دغه په نارمل توګه سره دلته پرمیبلیټی زیاته اوس دا د دې په منځ کې خلا ډیریږي او
یعنی پرمیبلیټی زیاتواله د دې سبب کیږي چې مایع شاوخوا ووزي. په خاصه توګه سره دا په ټول برین کې نه وي، په برین کې چې دننه کوم آفت ته د آفت چاپېره یا کومه ډیزیز ده د هغې چاپېره هغه ساحه پړسېدلې معلومې شي. دې ډول پرسون ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ وازوجینی. په سترګو که چېرته مثلا دغې برخه اعصابه ته موږ وګورو هغه اعصاب به سره که معلومېږي، خصوصا وایټ مټر ډاکټر صاحبانو پړسېدلی نرم او دا غیری به پلټ شوي وي. په نارمل توګه سره غیری سپېژ نه یو سرکس ته یو غیری ده د اعصابو سطحه چې موږ تاسې وګورو دغسې راوتلي راوتلي جوړښتونه چې دي هغه څه دي سرکس دي په بخشش دي غیری دي او دننه چې ننولي دې ته څه وایي سرکس. نو عموما دغه چې دغسې دغه سلکای به یې سره کم شوي وي کوچني شوي وي او غیریس به یې پلټ شوي وي په دغه وخت کې سی کپستر ګور مرتاي سو ته وګورې مایکروسکوپ له نظر به مرتاي سو وګورې ډاکټر صاحب باندې چې عصبي حجرات او چاپیر یا هم په انټرسټیشن کې او یا هم مثلا په دغه شاو پا کې د مایات ستا او دا مایات کې دای چې سپورټ حجرات او تلک استروسایټ او مثلا نور رګونو ته ور داخل سی وی او په نتیجه کې هغه پرسیدي وي. او ته ټول مهمه خبره دلته ورشورا بین سپیس ته ډاکټر صاحب باندې ورشورا بین سپیس په مرتاي سو وګورې چې له مایات څخه ډاکټر صاحب ده. Who can define what is Warshora bin space? Asawa ke dana na Warshora bin space mana? Warshora. Wa. Da sa bi bajara ta shite ja sana ke bi che chakar ke wi. Wa asawa ke dana che har rak gaza da yu da sa banu fals ke che da yu ke pilari da. Ni ke pilari cha pila دغه سی وخلای ولا که سبب فرض کوي ګوري دغه مختلف په سپورټ کې ګجرات په استه باندې یو خلا جوړ شوی د سری دا شورا بن سپیس په دې تاسو وپیژنئ شه تاسو فرض کوي دلته اوس یو کپیلری کې غزي درې ده شه یا راک سر مخلاصو دا بیا خپل داخل نه خپل شیل لري انډوتیل الحجرات لري نه دا مو سي ډاکټر صاحب مې یو دې مين رګ د پدیس تاسو کله فکر کړی دلته مخکې له مخکې وخلا او په داخلا کې دې مين رګ وغځیدل نه داخلا یعنی دا معنی چې د عصبي حجرات او خپل د کپیلری ترمنځ دلته یو بل خلاص ده تاسو معنی میږي دغه وسیله دغه ور دغه دغه صحه کې دغه شنه دغه یو خلا ده که یا انا ونه یو بل طبقه د حجرات او هم سبیا د انټرسټیشن سره دغه ساحه د وینې د رګ او د سپورټینګ انساجو ترمنځ د ته څه وایي ورشو رابین سپیس. نو عموما په دغه وازوجینی کلمه کې پورته چې وګورو دغه ساحه هم ټوله د ورشو رابین سپیس بل څه شي ډک وي له مایع باندې صحیح ده. دغه پکچر کې تاسو څه شی ویلي؟ رګونه پړسېدلې دي آفرین. هغه غیر سیدي پلن پلن اصل کسونه بي خسر سره تنګ کوچني سي وي ته معلومې شي. نو دا یو اوډیما ده په اصل کې او سره کوم اوډیما ده وزوجینیک صحیح. دوه هم ډول اوډیما چې دا سایټوټوکسیک اوډیما ده ماته ست ویلو چې موږ تاسو ته د بدن ټول مایع په دوه غټو کمپوننتو کې تقسیم شوی دی چې یو چې دا آی سی اف دبل او آی سی په ما یاده چی په حجراتو کې دننه وي. او ما ته چې بعضی وخت دغه آی سی هم چې تر اندازې زیات سی هغه ته موږ چې شوی سیرو لرو دی ما مرته ویلای شي یا هم مرته چې شو ته وایو هایدرو پیک چینج په توګه کیږي. مطلب په دغه وخت کې چې تاسو سره موږ وګورو ډاکټر صاحبانو دغه فرض کوي چې یو نیوران ده دغه یې سیل باډی ده او بل اخر دای اکسون ده داسې پروت ده صحیح. په دغه وخت کې چې تاسو سره وګورو دا نیورانونه پر سیدی لري ډاکټر صاحب نو یعنی ما نیوران ده نه ما یو نه وتی دا هر نیوران یې کټ پر سیدی لري صحیح ده. دې ته بیا سره کوم ونی ما وایي سایټوټوکسیک. ولی کله چې نیورانونه لذین سایټوټوکسیک مواد سره مخ سي نورې پکې
انجری واقع کیږي او د انجری ته ټولو غټه دغه نو سیل سویلینګ په یاد مدي مارفولوژي ته غره سیل سویلینګ وایي ورته کېدل البته دا ریورسیبل وي په یاد مدي او ټول پرسیجر دی باندې پاتې ماتو سی بل پیدا کوي ټول حجره مثلا ګلوبل شکل پیدا کوي نو عموما سایټوټوکسیک کله چې برین لزینې سایټوټوکسیک مواد سره مخ سي هغه سره کوم خاص اوسه لزینې ټوکسیک مواد او یا هایپوکسین سره مخ سي نو البته کې ځینې په برین کې حجرات بور چې پرسیدلې وي داسې چې مثلا په اکثره حجراتو کې یو قسم مواکیولونه لیدل کېږي لو بور ډک ډک سوی ده کله چې ځینې وخت په برین کې یو شان ته هم سایټوټوکسیک او هم وازوجینی کوډی مادوړه په یو وخت کې واقع شوی په ځینې ناروغي او په ځینې پاتولوژي بل په برین کې انټرسټیشل اوډی ماده انټرسټیشل اوډی ماده کوم ډول کې ډاکټر صاحبانو کړی چې د برین په انټرسټیشن کې د سمو په انټرسټیشن کې مایه کړه ډیره زیات شي د ته به موږ څه وایو انټرسټیشن لکه په خاصه توګه سره ډاکټر صاحبانو د وین چې کلونو چا پیره بازي وخت غسی یو رقم یعنی پیری وین چې کولر وایټ مټر چې مرته سی وګورو البته یو قسم انټرسټیشن وړي مارک کړي دل کیږي موږ تاسو په یوه ډاکټر صاحب باندې چې په اسابو کې د نن یو څلور وین چې کلونو دی څلور خلایې له مایه ډک دي کومه مایه پکښه ده سی سی په یاد دي چې په یوه کې ډاکټر صاحب باندې دوا لیټرل وینټریکلز دي او وات چې د ترډ وینټریکل ده د کیوډن نیک له ډاکټر لوی لاس ته یو بل وینټریکل چې هغه ته مرچ شي وایو فورت وینټریکل او دا بل اخره کو سپینل کارت کې نه نه او دا وینټریکل دا هڅه دی چې کلونه د داخله د خاص خدي ورکم په جرات په ایسته پورشن سي چې هغه ته مرچ شي وایو اپنډایمل سیلز هغه اپنډایمل سیل نه پردیش راځي سی سی شاو په جذب سي خو د ځینی اپاتونو له وجې کې راځي چې د سی سی خپل د غمایې د سی سی خصوصا د ځینی پرشارونو له وجې د دې سبب چې شاوخوا انټرسټیشن ته وروزي او بل اخره هغه انټرسټیشن ټول شاوخوا خصوصا د وینټریکلونو چاپیره ټول له مایع څخه ډک دغه ډول مایع دغه ته شی وایي اوډیما سیریبرل انټرسټیشن اوډیما یوزوالي دا کوم ځای ساحه کې وي د وینټریکلونو چاپیره صحیح ده یس ما د فارامین مونرو پر مایاس شو بل سي اخ شو كده خلاص ناخذ حد بس تمام خلاص خبر السيركيولا اكتسيمانو شي مثلا دغه ما يخ بلا بس ربا يا سنترال كانال كي عندنا روان ده عموما ده اللي دغه بو ليفل باند دي ميد برينس على لاندي بيو بلا خط ده كانال سبيس تو بوزينا دغه دو كانالنا دلتا دي يو ده نسراي دلتا ده شي ده كوفيد مستاسي وي لنا فرامين او دغه ده شي ممكن دغه ده شنو متاسيون فرامين مرو مرمروز روته که څومره دغه دغه چې سیستم ته غته وړي دا شاو په مننج څه چې وړي دا که هر یو بل څه دغه دا د ټرمینټیکل څخه فوټ دا په شو عموما ډاکټر سلمانو خاص یا فوټ منټیکل او ټرمینټیکل ټر څخه فوټ تر کې نه پیږي یا ټرمینټیکل وړي دا ټرل نه دا غته وړي استاد دا میډ برند وړي دا میډ برند دا خنور سلیم رمده دا بیا د ډاکټر سلمانو او دا بیا په سمه ده سربین ابدا دا بیا شې د ډاکټر سیمانو دا پونس دا پونس دا بل اخر هم ډول ابن کې دا سره کوي دا د سپراتیو صحیح دا ځکه چې ډاکټر سیمانو دا چې دا د ترمن چې کلم دی پورډ من چې کلم تر من سم تاسو یو کانال دا یو کانال ته پکو ډاکټرس کو کو ډاکټرس د سربیس او دا چې دا تر اصل دا پورډ من چې کلم بلته دوه سری پکې شې دی ډاکټر سیمانو یو بل خواته چې یو وته دغه ستاسو نوم چې داسې شنو کوي دغه فرامین د لرو باندې تګرافي د دغه وته واره سرو د ناري بن اخره پر تاسو پیژو چې تاسو ورس کې چې دغه چې ده دغه څه ونه دا سپینل کارت او سپینل کارت چې پیر مو تاسو پیژو په دغه ټول برنج چې پیر تر دوه مټر او کناین مټر او پی ام مټر نو دغه دی پی ام مټر او د بخښش دي سبا کناین او د دغه تر مز دغه کناتونه چې دي یو ارتباط قائموي عموما دا که سبا نه دا نه دا چې دا باندې مش پویږي چې دا سی سی په شر په وخت ولې چې کله چې سو په هایدروسیپلس باندې اخته خصوصا دا پیدا شي هایدروسیپلس چې یو پیدا شي نه وي صحیح دا څه چې تاسو مالي میږي برین ټول مایع څخه ډک شوی دی په تا دا ساينس سو دا شان ټول مایع څخه ډک په برین کې دا څه چې په سو دا تاسو مالي میږي دا فرصت باندې دا چې پیره حجرات ټول پر سیدلې د مالي میږي د مایع څخه ډک وي هتا دا کپیلری په موږ کې دلته ګوري د مایع میږي چې دا په رابینونه لوړ سوي دي بخښش دي یعنی دا سریان غړ سوي دي یعنی دا معنی چې پر بیبلټ دې ته ځات سوي
مش بيجو تاسو ډاکټر صاحب برین وایره ده اناټومي کې تا وایره دي برین اناټومي په برین کې لیمفاټکس تا نن پایو را ګور دا زموږ د لیمفاټکس ته لیمفاټکس ته ورته وایي ستاسو کوم مصطفی خان خو مننجز یې لري بیا کیا مننجز لري په نو زړه توه نسی مننجز به لري سي نو عموما دا چاپیره ته دا مثلا مننجز چاپیره په دغه ساحه کې به دا دی مننجز او دی خپل لیمفاټیک په منځ کې به قناه څخه د لیمفاټیک داسې نه لکه جوګل رنج دی باندې راوته لري لیمفاټیک سي دا هغه داخل په دا هغه ټیپ سروایکل دغه چې دی لپنودونه یو غوته تخلیه کیږي برین دی برین شاوخوا مننجز څه څه تعلیه کیږي لیمفاټیک کې ديف سروايكل نيكولايت دغه د بخشش دي ديف سروايكل لمبلونونو ته تخليه کیږي دا بیا لري خو مننجز تخليه کوي خپل برین نه تخليه کیږي نو خو کچیرته په برین کې بي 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 نه وای په برین کې بر ډیر زیات پړسو وای ځکه چې په برین کې لیمفاټیک نست لیمفاټیک سترګې کې نست صحیح نه دا بیا لري ابله اخره دا یو سټرایک پات ده هپاتیک اونې مخ باندې کومه تاسو مخ کې مېسو باس کړی وو دا د اخره بیا په سیستمیک پاتولوژي کې هم وایم صحیح ده ته ما کې کوم یو ریفرنس هم باندې کړی وي خو دومره په یاد لري چې دی نی له وجې چې کومه اونې مره مستکیږي او اونې ماته مو څه وایي هپاتیک اونې ما هپاتیک اونې ما کوم میکانیزمونه ځکه چې انا کچرته په مرزي باندې افتسي نو په انا کې پروتین نه جوړیږي خاصو سره مومین عموما انکوټیک پرشر کمیږي یعنی د هایپو پروتینیمیا راوځي عموما په شکل کې راځي چې جوړې ما بل موږ اوس کار کوي د فسېمانو کله چې په ینه کې د کارپرون مصطفی ویل کچا وای چې کله په ینه کې تخریب واقع شي موږ پیژو چې پورټل وین ټول ینه ته تخلیه کیږي او کینه په مشکل باندې اختصاص نو پورټل وین په مخ کې خل جوړ شو پورټل هایپرټنشن هم څه کیږي بل اخر پورټل وین ته چې کوم غړي را تخلیه کیدل هغه ټول پرسیدلی او کنډیشن سره مخ شي همداسې دا کیا what my foot drinking hypertension in philippine akawa kimus shar zati nove barakas bayd rujursi collateral bayd jursi ke cheta portal hypertension namas si imperial akawa namu dai sarakish sahi so bet sar class kam sadira muhim mawzun da ali da portal men sakha imperial men akawa namu dai sarakish sahi پاسې پانس کې ډاکټر صاحبانو محترمینو چې دا غینه ده صحیح دا واټ از دیس لیور دای پرایټلی پروټی او موږ تاسو پیژو چې په دغه ساحه کې دلته شی په ځینې د امپیریال ویناکیوا امپیریال ویناکیوا ته موږ تاسو پیژو رینل وینزو مثلا مختلف وریدونه راکړل شوی دي خاص وک سره پیمو د ایلیاک وینز او هغه پیمورل ایکسټرنل او انټرنل نه دغه را دا وسېبلی دا غوینه نه تخلیه کوي نو موږ په یوه چې پورټل وین بزشن رسم کوم پورټل وین هم یې نیته تللی ده صحیح او ربنا په یو بل خبرم بیا نه چې نه خپل کوم چې تر تخلیه کیږي امپیریال وینا کې وتا او یې نیته خپل بیا بل اخر یو یعنی یې نیته ورکه مې نه ورغلی ده یو موږ په یوه چې دلته اورټا چې کله راځه شته سوي ده اورټا تر د عموما تر د ډیاپرام د لاندې د ستیل ته یو ترنک چې د سیلیک ترنک وای د یو څخه مستقیمه هپاتیک اټریال راغلی د ډاکټر صاحب دا په یاد لري او ان یې تیسره کمې نه راوړي د پاک مینه آرټریال بلډ او دا چې دا یو بل د وین جریان د چش په استعمال یو کړ اورګلای دی ډاکټر صاحب نو پورټل وین نه پورټل وین لکه چې څخه ډاکټر صاحب نو لکه له میډیا څخه لکه له پانکریاس څخه لکه له سپلین څخه لکه انټسټاین څخه صحیح ده دغه ټول څخه دا ویل راټولېږي او بل اخر راځي او خاص رک دلاري چې تر ځي نیته اوس خبره ده چې دا بیا پینه کې په وړو وړو شری دغه وریدونه تقسیمي شي بل اخر کې چیرته مشتاسي او هپاتیک لابل تراسو ما ته استویلونه هپاتیک لابل چې هغه ټریټ ته بیا مصطفی وي چې دا اوس چې ټرارد په زیو سم نو سره منم صحیح دا هر چې موږ وګورو یو پورټل وینډ یو هپاتیک ارټری ده او بل لپاتیکس لپاتیکو سره سوي ده دا غدا بای ډاکټ دا هر یو ټرایټ په دې د هپاتیک ټرایټ هم وای نه او دلته مابین کې سنټرل
وین دا ټول یو ته تخلیک کیږي سبب خلاص وسمه چانه دا چې عمو دا یو کانس په ګوري په یو شی باندې شرمې ژینه کانس ویس کله کلیر نه چټاله وی کانس کلیر ساتي سی نو اوس په نارمل حالت کې چې کله وین راځي دلته کې ورکه سي ځکه چې معمولا دا سپورټ وین په نور کې تقسیم شوی تقسیم شوی بل اخره هپاتیک لابل ته چولار سي هغه وین ټول سي سنټرل وین ته او د سنټرل وینونو ټول سره یو ځای کیږي پر دې چې یو غټ رګ څخه جوړیږي چې دته چې وایي هپاتیک وین او هپاتیک وین بل اخره دا وین چې په دې پیری وینه کې له خاص خبري وزرت نو یې نه تکدي شریانو په استمین راولل سوي ده او کله پورټل وین په استعمال هغه سنټرل وین تر ټولېږي او سنټرل وین نور سره یو ځای کیږي یو غټ وین جوړوي چې هغه هپاتیک وین وایي او هغه بل اخره ان پیری وینه کې وته په مریض مریا ده سو بلټ چاري سندروم نوم اوریدای بلټ چاري سندروم بلټ چاري سندروم دته وای دا هپاتیک وین سیده دا اکثر وو بلاکس دی وجه څخه یا تنګسي ته پر دې چې کی نه نه تخلیه کیږي دې پښته شوی بلټ چاري بلټ چاري سندروم نو اوس تاسو خپل فکر وکړئ مثلا دی نی دی سیروسس لوچی یعنی دی تخریب لوچی دا پورټل وین نه تخلیه کیږي پر دې چې معده نه تخلیه کیږي پر دې چې پانکریاس او سپلین نه تخلیه کیږي پر دې چې قلب نه تخلیه کیږي نو ان پیری نه کې وایي تاثیر به ونه کړ نه پی برعکس اوس کولیسترول جوړیږي کدا کولیسترول چې د مړې په برخه کې جوړس نو د مړې په برخه کې وریدو نه وپرځي چې ته مش وریسې وایي ان دا معنی دا معده اوس لبنه په تخلیه کیږي ځکه چې فیجر وینس ته تخلیه کیږي او یم کې دای شي په لاس باندې ورسره تاسو فکر وکړئ ته د لیور سیروس په مخ باندې په لاس باندې وګورئ شلش نو راګونه غځې د لیور سیروس تاسو د لیدی سپایډر نه وای چې وته وای تاسو غځې د لیور ولې غځې د لیور ځکه کولی شل جوړ سوی وي ا ته خو نو سپورټ لوین دلته نه تخلیه کیږي او سپورټ لوین کوشش کوي چې بل ځای د امپیریال وینا کې وسره تماس ته قائم کی په بل ساحه کې نو په هغه ساحه کې چې قائم ول هغه وګوریدونه بس رقم سوی وي ډیر وپړسې د لیور یو کولی شل به جوړ کړی وي دا کوم مثلا سپایډر نه وای ته ټول شو مثال یا مثلا دی غي اسایټس په کسان بخښ شته دی سیروس په کسانو کې داسې پورې چې ډیر پرامینټ وځي خو خپل امپیریال ونه کې ونه متاثر کیږي بلکې برسل على لاس او سره کې سر مخلاصو خو بل شي دا لا خاصه باندې ډیو ټو پورتل هایپرټنشن دا یې ما ته وویل پورتل هایپرټنشن په کوم میکانیزم سره ځکه چې نه تخریب سو نو په نتیجه کې دا غړي چې مخکې پورتل وینت او تخلیه کېده هغه تخلیه کیږي بیا نه کیږي نو په نتیجه کې مزمر تاسو پیو د نن ستا خلیګل ټول وپړسي کی لکه مې دا به وپړسي چې کنجشن به کرام وسې صحیح ده چې شه رامسه کیږي تورې به غټسي ولی کنجشن به کرام وسې پانکریاس به غټسي په مې به وپړسي او ټولې کې به کنجشن هم وسې و به وپړسي چې وړي ما به پیدا کی اسایټس به رامسې داس به د خلګو وپړسي دا یې بل میکانیزم صحیح پیلر اف ان اکټیویشن اف الستيرون الستيرون په پیژنې چې هورمون د په منرالو کارټیکایډ برخه د اډرینل ګلاند کې جوړیږي سی او وجه چې د سوډیم نارمل سوي ساتل په مینه کې دا د دند کچرت او الستيرون چې کله جوړ سو خپل کاري وکړي بیرته په کوم ځای کې لا ما باندې زی په ینه مبارکه کې نه نو تاسو خپل فکر وکړئ چې په ینه کې تخریب کله واقع شي الستيرون به چې جوړ شي الستيرون هغه په ینه کې لا اسکیج له منځه زی نو په نتیجه کې به هایپر الستيرونیزم را منځ شي نه الستيرون به زیات شي او دا خپل د چي سبب کیږي سوډیم ریټینشن وزيات سي خپل دجه کی وډي مارم څه کیدای بل میکانیزم بل سیکنډری په دغه وخت کې ډاکټر سیمانو دا چې په ینه کې البومین نه جوړیږي پښتورګو کې بل اخره پښتورګي په کرکې له هایپو البومینیا یا هایپو دغه سره مخصو هایپولیمیا سره صحیح سره نه دي چې وینې ټول په غړو کې پاتې دغه لري پرسیدلې دي او پښتورګو ته کوم وینې دي هغه رینین انجیټن سم سیستم یې پرازوي په نتیجه کې ورشه سیکل بیا تکراریږي صحیح دا پرسو تر بده چې بدر کوي بل ډول اډې ما چې دغه سایبانو ځانګړي اډې ما نیوټریشنل اډې ما د ځینې غذایي مواد د کمښت وجې مرسته شي پر شي شو دا په خاصو غذا د پروټین وجې کمښت وجې چې ما ته ویل پرو مدغه دا که سویت غذایي په خاصو غذا سره کوي چې کور په یادی چې کسان د پروټین مل کالوري له وجې چې کله څوک په سوز باندې اخته کیږي او ویټامینونو کې لکه مثلا د وجې په وخت کې د پیمن پیمن وجې ما ته سوي څوک چې دغه کوي بوکارتال لوړ جی چې شوټو په پیامو یا قحتی وو په دې کې ما څه خبره کوي وایي خلک ډاکټر سیمانو چې نه خړلې دي صاحب بس څنګه خپل دوه حالت ډېر وخت پوري وټامینونه لکه بیري بیري ما ته څه ویلو ډرای بیري بیري او بل ویټ بیري بیري وو وټامین دی وان لیکم ورته وځنه او همدارنګه خلک چې شراب پر دې وو کسانو بدن عموما پړسي شي
او هایپوپروتینیم یا مثلا د نورو ستونزو وجه څخه د نورو ناروغیو څخه که پروټیز مشته په ویلې کې کمیږي دا ټول د سبب کیږي چې انسان وپړسیږي خو وجه چی وی نیوټریشن دا که په دغه ځای کې څه معلومیږي دا چې دی پرسیدل دغه ماشومان ځکه کوم کوشش کور باندې اخته دي دلته هم دا غټه غټه کېټ دي دا کوشش کور دي او دا ډنګر ډنګر چې دی مرسموس دي په دې باندې ماته ستاسو بحث کړی وو بیربری کې ماته ستاسو ویډیو ویډ بیربری کې انسان پرسیدل یې نه میکانیزم ماته ستاسو ویډیو او تر ټولو وروستۍ او اخیری سلاید کوشنای سلاید او ډیر یو نه نه سلاید چې دلته هم یو نه کوشنای ون کې کله دې ته مایک زوډیمه وای په دې باندې ماته ستاسو ورزوم خبرې وکړي هایپوتایرویدیزم له وجې چې کله انسان پرسیږي نو انسان یو رقم پرسو پیدا کوي د نن پټینګ وډیما په ډول سره دا وډیما سره کوي یعنی کله چې موږ ښه کاجو وته زینو موږ ورنک کې پاتې کیږي دا ډول وډیما ته چې وایو مایګزو وډیما او دا د څو شي سره موږ کیږي هایپوتایرویدیزم ځکه د هایپوتایرویدیزم په وخت کې ډاکټر صاحب نو موږ ته د بدن په اکثر انساجو کې سب پټنش برخه کې خاص وګ سره یو رقم مواد ترسب کوي چ هغه مواد په انټرسټیشن کې تر سو وونکی هغه سره معلومه خبره ده پرسی چې چې هغه مواد ته مشته چې وای ګلایکوز او ماینو ګلایکوز کچا دا توې یو چې په هایپوتایرویدیزم کې ولې انسان پرسی چې تاسو توای چې د انسان په سب کیوټانس ټیشو او په نور انټرسټیشن انساجو کې یو رقم مواد تر سو کوي چې هغه مواد ته ګلایکوز او ماینو ګلایکان وای نو معلومه خبره ده په ارسو چې دا به یو کلک وی سولاید وي یو ګوتو زاینو په پکې نه معلومه شي دغه ته چې وای مایبزو وډیما ورته وایي هایپوتایرویدیزم له وجه او دا چې هایپوتایرویدیزم سره کوم ناروغي ده سیستمیک پاتولوژي خصوصا اندوکراینالوجي مېره وایي د خیر په یوځای کې وایي صحیح یو پندور بحث ده او راتلونکي داس موده د خیر ډی هایډریشن صحیح